بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو کتونکو ما ته وایي پریش خان تاسو ګورئ په خیر پښتونخوا په هم پښتون باندې ګرانو کتونکو نہ صرف پریش بلکې سهار وختي موږ پورا ټیم تاسو په خدمت کې حاضر یو چې سهار تاسو سره ستړي مسیو کو غب شپ ولګو بیا تاسو سره تاسو موږ چې کوم د یو ساتي هغه یو نیمه غنټه ول ساتي او موږ د یوې نیمه غنټې کوشش تا کوو چې اټ لیست دا یوې نیمه غنټه تاسو ډېره ښه تېره سي ډېره مزیداره تېره سي او ورسره تاسو لږ موږ انټرټین کوو لږ موږ هم په خپله هم انټرټین سو بل ګرانو کتونکو د ژوند مختلفو شعبو نه موږ میلمانه خپل پروګرام کې انوایټ کړي هغو سره هم تاسو ملاقاتونه کیږي دې نه علاوه ګرانو کتونکو زه تاسو پر ډېرې مزدار ریسیپي هم زراړي تاسو لایف کالز هم زخلمه تاسو سره موږ لیټسټ چې کوم دی نیوز هم شیر کوو دې نه علاوه تاسو لپاره زبردست چې کوم میلمانه راځي هغه هم تاسو سره خبرې کوي او ایشوز کین ایشوز دي که نور ایشوز دي که د ژوند مختلفو شعبو چې چی مسلې مسایل دي هر څه تاسو سره ډسکس کوو چې اټ لیست تاسو سوال چې کوم دا موږ پروګرام دا هغه یوه نیمه غنټه چې کوم تاسو موږ ساتي هغه تاسو دا نو وشو یاره دا یوه نیمه غنټه موږ ضایع سله یا موږ ټایم خراب سله یا موږ دا ټایم ولې ضایع کړی ځکه چې دې پروګرام چې ما کوشش دی چې معلومات هم درکم صحت خیال هم وساتو موسم اپډیټ هم درکم کھانے پینے وال چیزونه هم وساتو نو ما خپله دا کوشش نو زه ته وایم تاسو هم دا څیزونه چې کوم دا شیر کوم چې تاسو هم لږ دی نه فایده اوچته کو اینی هاو ګرانو کتونکو موسم الحمدلله پرون خو بیا وچ تا ښه ده بیکاز چې کله زیات بارانونه شي کنه نو بیا هم لږ نقصانات کیږي داتس وای ما الحمدلله وله چې دا یوه دوه ورځې بریک پچې راشي نو بیا لږ د اوبه کمې سي دا چې کوم دا سیلابونه راځي دا لږ شو کم سي او بل خلک چې کوم دا خراب شوي یا مسلې مسایلې مخې ته راځلي نو حالات لږ شو کنټرول چې سي خدا نخواسته ځکه چې دوره اموات وسله دوره زخمي دي او دوره نقصانات وسله نو ځکه زه کوشش دا کوم چې دوا کوم هر وخت الله پاکه باران رحمت وکړي نو بیا چې کوم د محکمه موسمیات طرفداران پروډکشن چې نن باران وال بیا چانسز تا او نن باران وال بیا امکانات چې باران بدن کی دیسی بیا سٹارټ شي اینی هاو ګرانو کتونکو پرون چې کوم دی ډېر پرتشدد مظاهرې کېدلې او پرون چې کوم د ما نیوز کتل نو هر چېرته همدغه بنګلادیش وال چې کوم دي بریکینګ نیوز و چې بنګلادیش چې کوم حالات خراب دي یا چې کوم تلته مظاهرې سټارټ دي هلته چې کوم خلک بهر راوتلي دي او مطلب یو مطلب داسې عجیبه غوندې حالات دي چې بالکل سنبالون یا آؤٹ آف کنټرول دي نو ګرانو کتونکو پرون چې کوم د بنګلادیشي وزیر اعظم شیخ حسینہ واجد پر پرتشدد مظاهرې او چې کوم دي سینکڑوں هلاکتوں کے بعد مطلب سلاو پورې خلک مړه مظاهرې او مطلب خلک راوتلي دي او مطلب پروټیسټ کوي هړتالونه کوي او لګیا دي هغې نه پس چې کوم د حسینہ واجد صاحبه پرون ورکړه استعفا او ګرانو کتونکو دې نه بعده هغه چې کوم د بهارت ته جلاوطن کړه او دې نه پس بیا فنلینډ ته واستوله ګرانو کتونکو اب هم چې کوم دا د دې استعفې باندې بیا ډېر زور و جوش سره جشن مناو کړی ډېر خوشحالي مظاهره یې وکړه چې شکر ده دوی استعفا ورکړه او دی لاړه او مطلب دو چې کومې دا مظاهرې یا چې کوم دا حالات خراب دي دې وخته هغه کیدای سي اوس ورو کنټرول سي اینی هغه کتونکو بنګلادیش چې کوم د صورتحال نور هم زیات خرابېدنو ول چانسز ته نور بګړاو سره او غیر متعینه چې کوم مدت پاره دې وخت الته کرفیو هم نافذ شوه بیکاز چې کله حالات آؤٹ اف کنټرول سي خلک داسې بهر روډونو ته روزي او داسې مطلب مار دھاړ اورونه جګړې لانجې او یو مطلب شیلنګ میلنګ او پولیس شان کنټرول نه بهر سي نو بیا کرفیو ولګي شي نو ګرانو کتونکو بنګلادیش چې حسینہ واجد چې کوم مستفی سوه نو مظاهرین چې کوم د ډھاکا چې کوم شیخ مجیب الرحمان رہائشگاہ سمیت عوامی لیگ کے صدر دفتر کو نظر آتش کر دیا گیا لائک هغې استعفې نه پس دو نور هم چې کوم دي حالات خراب کړل او ګرانو کتونکو وزیر اعظم هاؤس میں لوٹ مار بھی کی لکه څه شی پراته و هغه ته یوړل لوٹ مار سره کړی مظاهرین نے وزیر اعظم ہاؤس سے فرنیچر مچھلیاں بکرے اور بطخیں اٹھا کر لے گئے عوامی لیگ کے خلاف نعرے بازی اور توڑ پھوڑ بھی بہت زیادہ کی گئی سو چې کوم هغه ول سامان و او چې کوم ځناور و هغه هم یوړل لوټ مار هم وشوه او همدغه حالات چې کوم تاسو وینډو کې به ښکاري چې کوم د مار تاړ شور شرابه او ډېر زیات پرشدت تشدد چې کمی دي مظاهرې روانې دي حالات دې وخت ډېر آؤٹ اف کنټرول دي نو دوا کولی سو چې الله دې په دو باندې رحم وکړي او دا خلک چې کوم دا خو ډېر زیات عجیبه حالات روان دي که تاسو په سکرین باندې به ښکاري په پوره نیوز کې اچھا هغه بریکینګ نیوز لګیا و زه هم پریشان سلم مولا کې موږ پاکستان حوالې سره پریشان چې موږ ملک چې دغه حالات روان دي خو شکر ته موږ ملک چې دغسې مظاهرې نه کېږي دغسې مسلې نه کېږي دلته خو چې ډېرې زیاتې روانې دي اینی هاو ګرانو کتونکو زه به اوس ورو ورشم زکی پله او زکی نه پته کو چایا نن زکی طبیعت څنګه ده او بل زکی چې کوم د موږ لپاره کومه ریسیپي راوړې ده نو السلام علیکم اینڈ ګډ مارننګ زکی څنګه طبیعت ښه ده
وعلیکم السلام پریشه زه خیم تاسو پریشه څنګه زه بالکل ټیک ټاک یم ته زکی ته خې طبیعت ته خدا او درته و چې نن د کومه ریسیپي راوړې بالکل پریشه نن مزما کوشش یې څنګه موسم بدلیږي مونسون باران روان دي او کله ګرمي شي کله یخني شي کله باران ورنره باران ورېږي او اني هاو نن پریشه همیشه خبر کوم روزانه مطلب پریشه ماشا ډېر زیات خسته خلم دومره خسته کپڑے چوي دا کم ډیزاینر جوړ کړل کم دا آوټلیټ دی اول خدا ماته خو پریشه ماشا थैंक यू सो मच ज़की तारीफ़ कवनो पारा यो जहान मनना और ज़की गर्मी ची कोशिश दा को टोल तो जवान ची लाइट कलर्स दिया चाहिए पस्ता कपड़ा दिया चाहिए ज़का ची खो सावण में आस्ता दा असेम पखल को दा स्किन इश्यूज रवान दी दा नेल्स शुमा वालम सा ज़का ची माता हम कला नेल्स की प्रॉब्लम स्टार्ट सी ज़्यादा ज़्यादा उसका नेल पॉलिश हमने इस्तेमाल हो मैं लगे हम कोशिश कौन चे हल्का पुल्का फैब्रिक लॉन कपड़े अचो या हल्का वाइट कॉटन अचो या लाइट कलर्स अचो ज़की दे सारा चिकम दा मुझे माने गर्मी दानेस ले या चिकम स्किन इश्यूज दी दाम न कीजिए और इंसान डे रखम ऐसे देता मुझे उस दा लाइट शांता का ग्रीन कलर दा उस देता नूर सवैया का खमेज़ैन न हुआ तल खुदा चिकम दा कोरा दब का ब्रांड दा अगुई नमा चिकम दी दा जानता पिंजश पर ड्रेसेस चिकम दी परचेस करी दी और डेर ज़बरदस्त अगोल दा कम दा सिंपल नवे कलेक्शन रखा दा और दा डेर लगी अच्छा तासु कोर के जा ख्वाइन दिमाग वाले चिकम गुरी या मलगरे अगो तो टिप पर को जी दासी पिंजश पर्च कुर्ते तासो होना परचेज को वर्षा चिकम दा वाइट ट्राउजर और वाइट दुपट्टे हो कोर के अवेलेबली या ब्लैक ट्राउजर या ब्लैक दुपट्टे अवेलेबली नो बिलीव मी द डेर खलगी चे तासो कला हम चढ़ता गर्जो या बाहर जो या शॉपिंग बरा सिंपल दा से कपड़े चढ़ चुके इंसान डिजत खलगी नो थैंक यू सो मच ज़की वंस अगेन और ज़की दारा तो हुआ चे रेसिपी देने का मरा वड़े था हाँ बिल्कुल परिचय अच्छा पखले कम जो पखले को हमेशा को कोशिश की सगा मौसम बदलेगी अकबल डिशूना और नवे रेसिपी सगा नवे इंट्रोड्यूस कम नवे पके चेंजिंग पके रावलम दमु गनन कदम सडे ज़्यादा मिनल लरी दोमा सा प्रोग्राम डेर ज़्यादा शौक से गुरी वर्षा परिचय खबर कम नन कम शाम पके से कम पको देसी कीमे वाले पकोड़े जोड़म थासो खामखा खोर के ट्राई कभी कम तरीके में अंदाजा के देसी कीमे पकोड़े जोड़म लग डिफरेंट स्टाइल की जुड़ी की देख कम मिसाली लगा लगा नॉर्मल दी दो में ज़्यादा स्पाइस नहीं दी थासो खामखा खोर के ट्राई कभी हमेशा परिचय खबर कम चाउस टीवी ऑन कर दे जर का भी पेंसिल वाले हमारे रेसिपी सा नोट के फर्स्ट ऑफ ऑल शमा पकले का मिसाली इस्तेमाली की देसी कीमे पकोड़े की आगा बस इंट्रोड्यूस को तेल बालूंगा पकार दे यो करूँगा कीमा पकार दा यो पाऊंगा टमाटर पकार दे यो पाऊंगा प्याज पकार दे यो पाऊंगा शिन प्याज दा पकार दे दे ड्रेसिंग लबारा गार्निश लबारा स्पेशली ब्रोकली शिन मरचा के पुदीना सलाद पत्ता और दा स्पेशल चुकंदर दा दे ड्रेसिंग दे हाफ दे टेस्ट जोड़ो बारा मिसाले बारा हाफ टी स्पून उगा पकार दा हाफ टी स्पून जिंजर पकार दे नीम से मूला बेसन पकार दे हाफ टी स्पून पिसा हुआ गर्म मसाला दा पकार दा और टेस्ट जोड़ो बारा हाफ टी स्पून चिकन पाउडर पकार दे हंस पे जायका माल का पकार दा हाफ टी स्पून क्रश चिली दा पकार दे और परिशा हमेशा खबर कम दे बगैर आखुन जायका नाराजी आगे दे शमा कुकिंग ऑयल बनास्पति जो बोले दिल की बोलियां और परिशा हमेशा खबर कम तासो अक्कम अखले पखले कवे ना सिर्फ शमा कुकिंग ऑयल की कवे ना सिर्फ शमा कुकिंग ऑयल के रेस्टोरेंट ना पाक ऑयल दे दे इस्तेमाल सरा तासो बस जड़प बनी बोझ बनी जुड़ेगी और दवर से बोझ जगन जुड़ेगी दा के रेस्टोरेंट ना 100% के रेस्टोरेंट ना पाक ऑयल दे और तासो माइंड खोइन तो ब्लाइंड ट्रस्ट स्पेता काल ज़्यादा दा जड़ा अगर दे तासो खामखा कोर के ट्राई कवई और सर को परिचय खबर कम तासो कम के सम नाम तेली का ना या नॉर्मल ते मुंग इस्तेमाल को पकौड़ी जुड़ गया समोसे जुड़ गु कम फॉर एग्जांपल मुंगा सब्ज़ी पका को या मटन पका को बिरयानी पका को आगा लोगों दियो खुद 2-3 चम्मच एकदम जम जड़प बन छी मतलब बोझ राशि का ना और दरे समाज ना से जमा अमी खामखा कोर के इस्तेमाल की और ना से जम का मख जमा कम रेस्टोरेंट दाखल आए कि शमा कुकिंग ऑयल इस्तेमाल दरे इस्तेमाल से जम कम फीडबैक द कस्टमर आर डेर ज़्यादा खदे और राबशम शमा पकले तरफ दा फर्स्ट ऑफ ऑल दा देसी कीमे वाला पकौड़ी जुड़ी की संगा अवल मुंगा बा स्पेशल खबर कम दा कीमा उबो के यशो बसड़ मुबो के शो 8 मस बजाय का माल का चिकन पाउडर उगा सुन चोप बकन वाचंबा और 2 टेबल स्पून शमा को एल बकम दा उबो के यशोंबा अगर बस दे मिक्सचर बा जुड़ी की संगा अवल बा शमा कुकिंग ऑयल वालम बा उगा सुन चोप बकब और टमाटर प्याज शिन प्याज दा वाड़ा कटिंग बोकम अगले बस बता दा टोल मिसाले दे पेस्ट के वाचंबा और 10 to 15 मिनट बा पर चम्मच दा पेस्ट मिक्स कोंबा अला पर मिक्स कोंबा को टोल मिसाले दा प्याज शिन मरचा के योजा गडशी अगले बस आगे पूरे तुम स्पेशल कम दा चिकन दे दम शोल ओयशीगी
آئل بس مونږه شمع کوکنګ اویل والو به میډیم فلیم باندې اویل زموږ ګرم شي آئل به کم قیمت کې لګون سوته به کم شمع کوکنګ اویل کې څنګه سوته شي دلته موږ مکسچر کم تیار به کې مکس به کم بیا به شمع کوکنګ اویل والم به اور میڈیم فلیم باندې زموږ اویل باندې ګرمو به تاسو ځا کوشش کوئ کم دیسی قیمت پکوړې جوړئ کم اویل کم ټمپریچر دی دا نارمل ساتئ زیات اویل ګرم به تاسو په پکوړې او بس وځيږي دنه دغه معده دا دغه هغه مثاله کچه به تاسو کوشش کوئ کم اخلې کوئ دیکھیں شمع کوکنګ اویل کې میډیم فلیم باندې پخوي نه صرف د دې کم ټیسټ دی د دې کم خوند دی د کم ذایقه دا او نورم خسته دا تاسو خامخا کور کې ټرای کوي ورته پریشه خبر کوم شین پیاز نه صرف چاینا کې ټول نه زیات استعمالېږي دا ټول نه زیات شین پیاز موږ خامخا کور کې پکار دی د دې سم زیات استعمال کور کې کم پخلې کوي هغه شین پیاز لازمي استعمالي د دې کم ټیسټ دی د دې کم هغه دی د نه صرف تاسو کم سټمک پرابلم دی هغه سولف کیږي نو موستلی دا چائنیز ډیشز کې لوخه ډیر زیات استعمالي اوس چائنیز ډیشز نه علاوه موږ خپل کم دیسی کم کوزین دی هغه کې موږ ډیر زیات استعمالو ولې دغه کم د دې کم ټیسټ دی د دې کم خوند کم ذایقه او نورم خسته کیږي او دغه پاس پریشه زموږ کم ډیش جوړ شي پکوړې تیار شي وي هغه به زموږ ډیفرنٹ سټایل کې گارنش کوم با هغه پاس وزو ډیش آؤٹ کوم با جی تھینک یو سو مچ ذکی دونه مزیدار غوندې پکوړو پر ګرانو کتونکو بهر لشکو موسم هم د پکوړو ول جوړیږي بیکاز هلکا پلکا مطلب ورېځې اخوا د خوا ګرځي را ګرځي خو باران لا فلحال نه ده شوی اسلام آباد او پنډۍ خبره کومه فلحال باران چانسز نشته خو نن چانسز شته هم اوس نشته اینی هاو تھینک یو سو مچ ذکی ونس اگین ګرانو کتونکو اوس پروګرام چې واښه وړي شند میبل زلک د خپل کافیز کوم تاسو هم چای وسکو نو بیا کافی چای نه پس واپس راځو بیا غب شپ لګو ملمانه هم تاسو انتظار کوي ها که تاسو مسلې مسایل یا چې کله موږ ملمنو سره تاسو خبرې کوئ او تاسو کالز هم کولای شو نو ډیفینیټلی اچھا موستلی په سوشل میډیا باندې خلک ماته وایي نمبر راکې نمبر یار تاسو ته موږ دا لایو نمبر درکړی تاسو په دې باندې لایو کال کولای شو او خپل زړه خبرې هم راسره کولای شو نو اوس دې وخت اخله مې وړې شم ته بریک نه واپس هم شته بل پل صرف او صرف موږ سره اوسئ جی ګرانو کتونکو زه به تاسو ته بخیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای امید لرم تاسو ټول به ټیک ټاک یو فټ فاټ پيو بریک نه پس موږ ملمانه سټوډیو ته راغلو ګرانو کتونکو هغه سره به غب شپ سلسله جاری ساتو خو فلحال ګرانو کتونکو سټوډیو کې تاسو ته وړه شانتا دا پودا ښکاری از خپل کیمرمن سره ته ریکوست کوم چې دا پودا لګ ښکارا کی چې آیا د دې پودې دلته خودونو ما مقصد څه ده اصل چې ګرانو کتونکو اگست میاشت ده نو چې کله 14 اگست میاشت سٹارټ شي مطلب اگست میاشت نو ماشومان دی کستر دی کواړه دی نو ټول چې کوم دی هغه جھنڈیان اسلام الګي کوشش تا کہ 14 اگست اچھے سیلیبریٹ کریں گے اور بیا جشن آزادی منائیں گے بیجز لگ گئی ماشومان چې کوم دی ان کے بریسلیٹس اور ڈریسز هر شی چې کوم دا 14 اگست ورځ په مناسبت سره اچي ګرانو کتونکو دا پیرا موږ ډېر چې کوم د کابل سوشل اکټیویسټ تا ډېر ځای د مطلب هر چېرته کله هم سیلابي کله هم چېرته رمضان یا چېرته قدرتي آفات څه شی همي نو دی همیشه هر موقع باندې د خپل چې کوم دي ایفرټس کړي دي د خپل سوسایټي ته خپل خلکو ته خپل علاقې خلکو ته همیشه کوشش کوي د چنانچه فایده ورکړي نو ګرانو کتونکو د دې پودې مقصد هم دا ده چې دا پیرا موږ یعنی هم پښتون او سپیشلی ځکه خبرو کوم خپل ملما والا او هم دا کمپین سٹارټ کړی دا چې پلیز تاسو جنډې پرچیز کوو هر شی پرچیز کوو او هر ماشوم دی یا هر کور کې هر فرد دی په خپل نوم باندې ایوا ونه ولګي پودې دی ولګي چې اټ لیست موږ دا کلایمټ چینج لې یا چې کوم دی وخت حالات روان دي کم آب و هوا خرابېږي نو هغه به څنګه چې کوم دا موږ په خپل اپنی آپ کے تحت صحیح کولی شو نو ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره دا دې وخته ریحان خان راځي چې هغو ته هرکلی وایو ستړي مسي ورته یو غپ شپ ورسره لګو السلام علیکم ریحان څنګه تاسو وعلیکم السلام ډیره مننه پریشي تاسو انوایټ کو ډیره مهرباني تاسو هم ډیر زیاته مننه چې ماشاءالله ډیر ښه سوچ مو دا پیره کړی دا ډیر ښه انیشیټیو مې اخیستی ده اچھا زه همیشه خپل کوشش کوم چې خپل ټیم سره نوې نوې آئیډیاز ډسکس کړم خو چې پرون دا آئیډیا ما ډسکس کولو نو ماته د امریکي او مجھے یاد آیا ریحان ایک کام کر رہا ہے مال خا مال ریحان اچھا مال ریحان ماشاءالله ډیر خيار ده چې هر موقع مناسبت سره د چنانچه ایفرټس کوي لګي کوشش کوي چې خپل حصہ ده بچ واخلي
جی بالکل پریشا زمونږ الحمدلله سدرا فاونډیشن چې دی تاسو ته څنګه پته د ډیفرنٹ مونږ سیګمنټ باندې کار کوو خو پلانټیشن ډرایو تاسو به نن سبا کتلی چې کوم موسمی حالات دي اگر زه خپل خبرو کوم زه ابټباد کې زما مطلب فیملی اوسیږي نو 2015 تک موسم به ډېر خوږې نه آنورډ چې څونه شوي که نه نو ویدر ډیر زیات هاټ شوی مطلب اوس تاسو ابټباد کې ډے ټایم راشئ نو ډیر زیات هاټ دی نو سدرا فاونډیشن او یوث پارلیمنٹ اسامه بھائی مونږ مل کې یو دغه وکړو چې مونږ چې دی که نه دا پودې مطلب ډرایو وکړو اور چې دا مونږ نور پرچیزنګ کوو لایک تاسو به کتلی په دې میاشت کې خلک باجې اور د فلیګز اخلي دغه په دې باندې برهان خبرو کو موږ بل ملمه به خپه شي نه یار نه نه بالکل اب وہی چې تاسو خپلو کې ڈسکشن سٹارٹ کړئ چې مجھے آپ دونوں نے اگنور کر دیا نا جی بالکل تو ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو بھی پہلے اپنی گفتگو کا حصہ بنائیں ان کو انوائٹ کریں ان کو اچھے سے جو ہے ناظرین سے ان کو ملوائیں اس کے بعد اس پہ ڈیٹیل ہم ڈسکشن بھی کریں نو ګرانو کتونکو څنګه تاسو ته ریحان وویله چې دیم دا کار کوي خو سره یو بل همداسې کس ته چې خپل حق یا خپل کردار یا خپل یو ریسپانسبیلټي چې کوم ورکړې ده ملک له طرف نه هغه د ادا کوي نو ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره ده اسامه ندیم یوث پارلیمنٹ چیئرمین هم ده او ماشاءالله د وخت د خپل چې کوم دي سکولونه هم رن کوي او داسې سوشل ایکټیویټیز چې هم ډېر زیات مصروف وي نو ګرانو کتونکو راځي چې اسامه ته هرکلی وي السلام علیکم اسامه کیسے ہیں آپ السلام میڈم کیسی ہیں ٹھیک ہیں بہت شکریہ میں آپ کا بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں اسامہ آپ کیسے ہوں بہت شکریہ آپ کا انوائٹ کرنے کا اعزاز دینے کا تو یہ اس پلیٹ فارم سے ہم جو ہے وہ ایک میسج جو ہے وہ اس یوتھ کو دیں گے اسامہ آپ کام اچھا کر رہے ہیں اس لیے ہم نے آپ کو انوائٹ کیا ہے اور اسی طرح کام اگر آپ کرتے رہیں گے دیکھیں یہ کہنا کہ پاکستان میں کچھ نہیں ہے ہم ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں حالات خراب ہے یار ہم نے کیا کیا اس ملک کے لیے کم از کم اپنے گریبانوں میں جھانکنا بالکل چاہیے ایسا ہی سو اگر ہم یہ چھوٹے چھوٹی سے بھی کچھ ایفرٹس کر رہے ہیں اگر اپنا حق ادا کر رہے ہیں تو بہت بڑی بات ہے وہ کہتے ہیں نا قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے اگر ہم سب اپنے لحاظ سے کنٹریبیوشن دیں گے اس سوسائٹی کو اس ملک کو تو میرے خیال سے یہ پاکستان گرو بھی کرے گا اور پاکستان ایک مقام پہ بھی آئے گا ایگزیکٹلی بالکل ٹھیک بات کی ہے اچھا گرانو کتن کو اسامہ اور ریحان مل کے دا ڈرائیو بکئی دا پلانٹیشن دوز دا پلان دا چے دو تقریباً 14 اگست پورے دوی چکم دا فاؤنڈیشن دا سدرا فاؤنڈیشن جی بالکل اور دوی چکم دا خپل یوتھ پارلیمنٹ دو ایز اے چیئرمین دو کار کئی نو دو دا چکم دا پورا یو ڈرائیو سٹارٹ کرے چے دو 14 اگست پورے یا اغین میں بھی بات کی ہم دو دا پلانٹیشن چکم دی دا ودو کئی دا شجرکاری وہ دو زکا کئی چے دے وقتا کلائمیٹ چینج اور دے وقتا چکم دا موسمی تبدیلی مجھے گرو ډیر زیاته عجیبه غونډه ده نو دې حواله سره د خپل افورټس کوي اچھا ریحان تاسو په نظر اعظم دا راته وایي چې ریحان دا آیډیا د مایند کې دا پیره څنګه رااله چې زه به دا پیره 14 اگست باندې باجې نه اخلم جنډې بنا اخلم دا کار وکوم پریشي زموږ خیر د آیډیا زما پریویس ایئر کې مو سیم موږ د ایکټیویټیز کړو غتا ته پتی موږ 14 اگست له تلیسیمیا ماشومان سره ډرایو کړو اور ډیفرنٹ چې کوم زما مرګري کوم زما ډیفرنٹ ارګنایزیشن دی هغه موږ سره کولیبریشن کړو اور هغه خپل خپل علاقو کې ډرایو کړو نو دی پهله موږ یوث پارلیمنٹ اور سدرا فاؤنډیشن مل کې دا مادي پر بیا 1 اگست نه زموږ سٹارټ شي دا سیکنډ ایئر دی زموږ الحمدلله چې زویم چې تاسو ټیک د اگر خپل سیلیبریشن کوي هر لحاظ سره ډرایو یو پودا خپل په ماشوم پنوم مانی خپل پنوم مانی خپل په مور پنوم مانی یو پودا لګوي دا یو صدقه جاریه ده ایگزیکټلی دا صدقه جاریه ده دا بچ ستریږي دا بچو خلکو ته سایه ورکوي جی بالکل کی داسې کا فروټس ولا ونی نو فروټس خلکو ته ورکوي زناور به لاندې کینی چرند پرند بخپل گھونسلے پچ جوړي نو دیوی ونی سرا پورا سسٹم یو نو چلیږي مجوال نو بکار چې ہر سڑے جوڑا کی کیوں نہ اسامہ وہ کہہ رہے ہیں کہ اگر ہم ایک پودا لگا لیتے ہیں سو اس سے مطلب ہم اپنا ایک حق ادا کر رہے ہیں اپنا ایک کام اچھے سے کر رہے ہیں بڑا اچھا سلوگن ہے ریان بھائی کا کہ 14 اگست کے اوپر جو ہے وہ فلیگ نہ لیں بلکہ ایک پودا خریدیں اور اس کو لگا دیں ہماری جو انوائرمنٹ ہے وہ کتنی خراب ہو چکی ہے گلوبل وارمنگ کی وجہ سے جو ہماری گلیشیئرز ہیں اسپیشلی اپر ہلی ایریاز کے اندر وہ پگھل رہے ہیں آہستہ آہستہ کر کے اور ایک وقت آئے گا بالکل ختم ہو جائے گا ایسا ہی ہے تو ہم لوگوں نے مل کر ایز اے پاکستانی اس کو بچانا ہے اور ہماری بات بھی ہو رہی تھی کہ ہم نے تقریباً میکسیمم پودے جتنے لگا سکتے ہیں پورے کے پی کے اندر پورے پاکستان کے اندر اس چیز کو ہم نے امپلانٹ کرنا بھی ہے اس معاملے میں ہمارے ساتھ کئی سپورٹیو پارٹنر میرے خیال سے 30+ آرگنائزیشنز ہیں جو ہمارے ساتھ آن بورڈ آ چکے ہیں ان کے ساتھ مل کر ہم انشاءاللہ اس انیشیٹو کو
4 चांद लगाएंगे। बहुत अच्छी बात है। अच्छा, मेरी उसामा आप से और रेहान से एक रिक्वेस्ट है छोटी सी, वो ये है कि जब पौधे आप लगाते हो ना, थोड़ा सा इसके ऊपर रिसर्च करनी है, बिकॉज हम पौधे तो लगा रहे होते हैं, हम नर्सरी से लाते हैं कि चलो हाँ ये बड़ा पौधा बन जाएगा, ये बड़ा दरख्त बन जाएगा ना, ये फलां पौधा, ये फलां, वो तो हम कर लेते हैं, लेकिन इसके हमारे माहौल पर, इसके हमारे मौसम पर, इसके हम पर क्या असरात होंगे वो ज़रूरी है, क्योंकि ये पोलन एलर्जी इस्लामाबाद में बहुत ज़्यादा है। इसकी ये दरख्तों की कुछ रीज़न थी पोलन की, तो दैट्स वाई मोस्टली लोग इससे मुतासर थे। फिर इन दरख्तों की कटाई, फिर इनको हटाना, फिर एक टेंशन बनी हुई, अभी तक लोग उस चीज़ से बड़े मुतासर हैं। सो दरख्तों में मैं हमेशा कोशिश करती हूँ कि बड़े बड़े, मुझे तो पर्सनली शहतूत का दरख्त बड़ा पसंद है, पर्सनली मुझे वो पसंद होता है। अब मैंने पिछले दिनों लिए भी हैं, मैंने 2 लगाए भी हैं। सो मुझे ये होता है कि कोई ऐसे दरख्त हो ना जिसमें फल भी हो और वो बड़ा भी हो जाए, ये ना हो कि ज़रा तूफान से, आंधी से ख़राब हो जाए, या छोटा लगा लो, स्पेसिफिक इम्प्लांटेशन होनी चाहिए। एग्जैक्टली, और वो मौसम के लिहाज से परिंदों के लिए, हम इंसानों के लिए, जानवरों के लिए, सबके लिए फ़ायदा दे। जैसे अब रेहान ने कहा एक पौधा, मैंने कहा एक पौधा तो आप लगाओगे, लेकिन उसमें परिंदे घोंसले बनाएंगे, परिंदों का घर मिल गया, वो भी कुछ ना कुछ करेंगे, जानवरों को साया मिल जाएगा, इंसानों को ज़ाहिरी बात है इससे हमें कितना फ़ायदा होगा। तो मैंने कहा एक पौधे से अगर 3-4 चीज़ों को फ़ायदा हो रहा है तो हम क्यों नहीं करते, ऐसा ही है। बिल्कुल इस तरह से ही है, और इस चीज़ को प्रमोट करना चाहिए, इस चैनल के तवस्सुत से ये मैसेज जाना चाहिए कि कुछ ना सही तो अपने घरों में एटलीस्ट एक पौधा लगा दें। अगर हर फैमिली मेंबर ही एक पौधा लगा दे अपने घर के अंदर, तो मेरे ख्याल से उसकी भी कंट्रीब्यूशन हो जाएगी। बिल्कुल सही कहा जी। रेहान, अब मुझे बताओ कि आप इस जो आप लोग की जो ड्राइव चकम तासु का दे वक्ता देश तासु सारा चोरा खलक दी और दा बतासु कम ज़्यादा पौधे लगाओ और दा स्पेसिफिक को 14 अगस्त रोज को कदी नावल बैकाओ हम परिषद से जमुगा 1 अगस्त ने स्टार्ट शवे दे सिंग उसामा भाई तास 14 पोरियान वो यस उसामा भाई सिंग तास तो उले मुंसर डिफरेंट कोलैबोरेशन पार्टनर दी आगे की गवर्नमेंट मुंसरा यूथ अफेयर दे मुंसरा आरबीसी दा जैसे मुस्लिम स्कूल्स मुंगो ज्यादातर जका कड़ी दी जो वाले स्कूल्स की स्टूडेंट्स थी माशुमानी आगे चे मतलब पेरेंट्स तवाई नो आगे वाला लग दगा वर्क वाले मुंगे यंग यूथ लपारा मुंगे दा मैसेज दे चागी दी सोन वाली जमुगा मुल्क यूथ ज्यादा थी सिंग सोना बमुगा यूथ प्रमोट को दोनों बजमुगा मुल्क की तरक्की राजी नो मुंगा कोशिश करे कि स्कूल सोना दी आगे के मुंगा प्लांटेशन को बिया डिफरेंट मुंग सरदसी एरिया राशि नो आई के को नो जमुगा ड्राइव इंशाल्लाह 14 तक चली और फाइनल 14 ला जमुगा यो इवेंट ही आगा जमुगा ऑर्फनेज सरई और इस्लामाबाद के जमुगा जमीला सुल्ताना फाउंडेशन दी आगे में यो इवेंट की तासो इनवाइट को आई के आमुगा स्पेशली थैलीसीमिया सरको आई के प्लांटेशन ड्राइव में और डिफरेंट इवेंट्स वगैरह नो दा मुंगा यूथ पार्लियामेंट जो तासो प्लान कड़ी दी और दे माने बतासो इंप्लीमेंटेशन को राइट नाउ रेहान मुंग सर कॉलर दा अस्सलाम वालेकुम यहया बखैर पख्तूनख्वा के हर कले वाइम। वालेकुम सलाम और बहुत शुक्रिया आपका और आपके मेहमानों को बहुत सलाम हो। परिशे देखें आपके जो पौधे हैं ना वो इंसान को सूदिंग इफेक्ट देते हैं और मेरी नजर में वो घर ही कम्प्लीटली जिसमें कोई प्लांट ना लगाओ। मैं खुद क्योंकि मैं अगर आप मुझसे कहेंगे कि आप क्या करते हैं तो भाई मैंने अपने घर के सामने हमने पौधे लगाए, हमने अच्छे खासे पौधे बड़े हो गए, कोई नीम का है कोई किसी चीज का है। अच्छा, हम जो है ना वो ये हम ये कहते हैं कि कोई कुछ नहीं कर रहा, लेकिन मैं सवाल करता हूँ आप क्या कर रहे हैं। एक्चुअली जब एनवायरमेंट की जो कंडीशन है ना उसमें हम पार्ट तो प्ले कर सकते हैं ना। पौधे नहीं लगा रहे तो भाई गंदगी भी नहीं करें, पौधे काटे भी नहीं। जो मैं अपने घर की बात बताऊं, मेरा घर एक छोटा घर है, मैं पहले बड़े घर में रहता था वहां भी पौधे, लेकिन अभी भी मेरे आप यकीन करें पानी की ना होने के बाद भी हम अपने पानी इतना बचा के रखते हैं कि मैं अपने 50-60 गमलों में पानी देता हूँ, उससे आपको बड़ा इफेक्ट एनवायरमेंट पड़ता है। लेकिन मेरा सवाल इनसे क्योंकि सामाजिक कारकुन है, देखिए इसके लिए कानून साजी की भी जरूरत है। जितनी हमारे कराची में कंक्रीट की जंगल है, ठीक है ना, अब क्यों नहीं ये लागू होता कि एक कोई बिल्डिंग बन रही है तो उसमें आप कंडीशन रखें कि एरिया के हिसाब से यू हैव टू प्लांट इस अमाउंट के पौधे, इस क्वांटिटी के पौधे आपको लगाना मस्ट है और ये चेक किया जाए। इससे ये होगा कि दूसरी बात है कि आपका इफेक्ट अच्छा आएगा, दूसरी बात है कि लोग लगाने पे मजबूर होंगे। दूसरी बात एक और आखिरी सवाल कि वो ये है कि जो हम अपना रेन वाटर जाया करते हैं वो हम पौधों की के लिए स्टोर कर सकते हैं, वो उस पर भी जरा गुफ्तगू कीजिएगा। बिल्कुल, थैंक यू सो मच यही कॉल करने के लिए और ये 2 क्वेश्चंस भी करने के लिए। उसामा, उनके क्वेश्चंस आपने सुने जी? उनका जो एक पहला क्वेश्चन था कि लाइक एक तो जिस तरह अभी सोसाइटीज़ बन रही हैं, घर बन रहे हैं, मतलब जंगलात हम ख़त्म कर रहे हैं। अब अगर इस्लामाबाद की मैं एग्जांपल दूँ तो आए दिन सोसाइटियाँ हैं और ऐसी जगह पे सोसाइटियाँ बन रही हैं जहाँ जानवर सख्त मुतासिर हो रहे हैं,
پھر ہم گلا کرتے ہیں کہ جی بندر آ گیا گھر میں, اوہ چیتا نکل آیا, اوہ تو لوگ کھا جائے گا. لائک تو ہم ان کو متاثر کر رہے ہیں, وہ تو ہمیں متاثر نہیں کر رہے, ہم ان کو چھیڑ رہے ہیں, ان کے گھر ہم خراب کر رہے ہیں, ان کے درخت پرندوں کے ہم. اب پھر ہم کہتے ہیں جی یہ جو اسپیرو ہے ان کی بریڈز جو ہے وہ اب نہیں ہے, ختم ہو رہی ہیں, کوے زیادہ ہو گئے ہیں, اف گندے کیوں زیادہ ہو گئے. اس میں بھی تو ہمارا ہاتھ ہے. سو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ لائک اگر جو سوسائٹیز بن رہی ہیں اور جو گھر وغیرہ بن رہے ہیں تو اس میں ایک پودا بھی مسٹ ہونا چاہیے کہ یار آپ کچھ نہ کچھ لگائیں. دیکھیے اگر آپ کے پاس 5 مرلے کا گھر ہے, میرے خیال سے تھوڑا سا ایریا آپ ریسٹرکٹ کر سکتے ہیں. آپ پراپر پورا گھر کو کور کرنے کی بجائے وہ تقریباً اس میں ایک کمرے جتنی جگہ بھی آپ رکھ سکتے ہیں جہاں پہ آپ 8-10 پودے لگا سکتے ہیں. بات وہیں پہ آتی ہے کہ اپنے حصے کی کنٹریبیوشن آپ کریں. آپ گورنمنٹ پہ نہ ڈالیں یا آپ جو ہے کسی کو نہ کہیں, بلکہ اپنی پریمیسز کے اندر رہتے ہوئے جتنی آپ پلانٹیشن کر سکتے ہیں اس کو کریں. وہ ہو سکتا ہے جس طرح سے, اب میں سوری آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, جی جس طرح سے بحریہ ٹاؤن کی ہم بات کرتے ہیں, بحریہ ٹاؤن میں معذرت کے ساتھ کچھ قانون ہیں جن کو لوگوں نے فالو کرنا ہے. ان میں یہ ہے کہ ٹیرس پہ آپ کپڑے نہیں لٹکائیں گے, چھت پہ جو ہے آپ اس طرح رضائیاں نہیں ڈالیں گے. مطلب جو چیزیں بری لگ رہی ہیں, جس سے سوسائٹی بری لگ سکتی ہے, وہ آپ نے نہیں کرنا. مطلب آپ اپنی کوئی جو ٹیرس ہے جہاں پہ آپ کو کوئی گلی ساتھ میں اینڈ میں دی ہوئی ہے, اینڈ جہاں پہ وہ کپڑے دھونا بھی کر سکتے ہیں, لگا سکتے ہیں. لائک ان کے اپنے کچھ طریقہ کار ہیں جن کو آپ نے فالو کرنا ہے. اسی طرح یہی بھی کہہ رہا ہے کہ اگر یہ کہہ دے سوسائٹیز والے کہ اپنے اپنے گھروں میں پودے بھی لگاؤ, تمہارا کام ہے, تم نے کرنا ہے, تو لوگ تو فالو کریں گے. ایسا ہی ہے, ایسا ہی ہے بالکل. مطلب وہ لوگ, اب مجھے تو ان لوگ سوسائٹی سے یہ بھی پرابلم ہے کہ ڈاگس کو مار دو, یہ تو گھر کے سامنے بیٹھ رہے ہیں. بھائی اگر اللہ نے آپ کو 4 پیسے دے دیے ہیں, آپ نے اپنا گھر خرید لیا ہے, اٹ ڈزنٹ مین کہ پھر آپ کائنات کو ڈسٹرب کرو, آپ جانوروں کو زہر دینا شروع کر دو. تو یہ تو نہیں ہے نا, وہ تو رہیں گے ہمارے ساتھ. ایسا سوسائٹی یا پھر ایسا جو سوسائٹیز ورک کر رہی ہیں یا بن رہی ہیں, اس میں پھر کوئی قانون یا لا ہونا چاہیے. بالکل سیم ایز اٹ از کہ آپ نے اتنے پلانٹس جو ہیں, جس طرح بھائی نے بڑی اچھی بات کی, اتنے پلانٹس ریسٹرکٹ کر دیں کہ آپ نے اپنے گھر کے اندر اتنے پلانٹس جو ہیں وہ لگانے ہیں. ایکسٹرا لینڈ ہوتی ہے آپ کے پاس, ایکسٹرا لینڈ کے اوپر آپ لگا سکتے ہیں. ہاں بالکل, اپنے دیکھیے اپنا جو ٹیرس ہے, ٹیرس پہ کے اوپر لگا دیں. ایٹ لیسٹ اپنی طرف سے جو آپ کی کنٹریبیوشن ہے وہ ہو جائے گی. صحیح کہہ رہے ہیں. گرانو کتن کو ریحان نبدی خبری والا آنسر خلو او یحیی یبل کوشچن مو اغبم تے پتہ کو مو فی الحال اخلم یوڑا شان دما چرتا بل پلما صرف اور صرف منصر ہو سے. جی گرانو کتن کو ضلع بیداو سے بخیر وقت واچے پریش رہے ہر کلی وئی گرانو کتن کو مجرا اسامہ سرد دے حوالے سره خبر وکړه مطلب کپودی نو اسامہ ویل چې هر سړی ته پکار دا چې خپل حصے وال مجرا حق ادا کو لائک دان چې لان تان کو بلیم گیم گورنمنٹ نے یہ نہیں کیا, گورنمنٹ نے یہ نہیں کیا, ہم کیا کر رہے ہیں. یہ بھی تو دیکھو, ابھی سوسائٹیز تو گورنمنٹ نہیں بنا رہی. سوسائٹیز کو چکم نہیں دا, پراپرٹی والا خلق دیا, ریل اسٹیٹ والا چکم بزنس والا خلق دی. ڈیلی جاتے ہیں این او سی کے بغیر سوسائٹیاں شروع کر دیتے ہیں, بنانا شروع کر دیتے ہیں. بھئی آپ کو این او سی ہے ہی نہیں آپ کے پاس, آپ کیسے کر سکتے ہو؟ پھر جب سی ڈی آئے گا, کوئی حکومت کی طرف سخت ایکشن لیا جائے گا تو اوہ ہمارے ساتھ ذاتی کر دی. کیوں کر رہے ہو سب؟ پہلے پوچھو, این او سی بنواؤ, مطلب پورا پراپر اس کا پروسیجر ہوتا ہے, اس کو فالو کر دیں, اس کے بعد کرو. راوشم ریحان تاسو پالا. ریحان مجھے بریک میں بتا رہا تھا کہ ان کے گھر میں کچھ پودے ہیں اور پودے لگولی تاسو بیاغ من پرندوں پر گھونسلے دی. نو دا فیملی مو سوای نه چیرې تا د کوم صورتحال لګولای دا نه پریشي دا خو زما خپلم اکچولی زو زیاتر دا شیزونه ما ترکش سره زه پاتې شوی یم. ترکش کې اوس شیز ما کترې هغې کلین نیټ اینڈ کلین خلق دي. هغې په شانتې ما اوس پورې مسلم نیشن ما اوس پورې خپل زما ایکسپیرینس دی دونه صفا نیشن ما نه کتلې. نو هغې نه ما څه شیزونه زده کړي هغه ما امپلیمنٹ کړي دي او زه خپل لایف کې کوشش کوم والا خلک خود اسټری انیملز ولم ډېر خیال ساتي, ډېر زیات. زه تاسو سویم د هغې نه ما ډېر څه زده کړي. یو تعریف د هغې دي که نه زه هغې همیشه کوم. تاسو ته پتې پاک تور سکول سسټم و دلته اوس خو خیر ختم شو, اوس خو نیم یې وله چینج کړو. نو هغې نه هغې به دا چې هغې یقین وکړه خپل رومز کې نه د رومز کې به پودې ساتلې چې کوم انډور پلانټس چې که نه هغې به رومز کې مطلب ډیکوریټ کولې. نو ما خپل کور کې هم داسې الحمدلله زما دوه ماشومان دي, زه هغوی ته سپیشلی صفایي معاملې کې چې فار ایگزامپل تاسو څوم خوري بسکټ چاکلیټ څوم خوري, هغوی ته ما دونه دا کړی چې ډسبن کې به تو ریپر غورځئ
مطلب داس تاسو پورې دی چې تاسو ماشومانو له څنګه ټریټ کوئ څنګه هغوی له دغه ورکوئ. خو مونږه خبره ستاسې اسام وایي خبرونه بلیمینګ کوو مونږه دا مونږ خپله یو کار نه کولی شو بل له کم از کم اپریشیټ ورکړم. اوس ما ته اکثر ملګري وي چې ریانه دا تو فاؤنډیشن چلے زما خو تاسو ته پته پراپرټي کار دی الحمدلله ماله خدای پاک راکوي د دې نسبت نه ماله راکوي. نو چې یو کار تو خپله نه کولی شي کم از کم هغه ډي موټیویټ مه کوه هغه لږ غونډې اپریشیټ کړه چې هغه نور ملک لپاره کار وکړي معاشرې لپاره کار وکړي. ما یو پکچر شیئر کړی اسام بھائی تم پتہ رہا نو هغه یو سټریټ دی یہ دو هغه سټریټ کې جو پکچر دی یو پکچر د سخاري هي کې پودے لګیدلې اور یو پکچر کې د بالکل دغه دی ګندګي دا وردا دی نو هغه نه سونه مونږ له پوزټیو ایمیج مونږ راځي چې دا وګورئ پودے چې لګیدلې نو سونه خپل ښکاری اوسه صحیح شو. نو زه خو وایم چې ټول ته میسج کوم چې تاسو کم از کم ریکویسٹ لپاره نن سبا به تاسو کتی او هغه دغه گیم مانه نوم یې ټک ټک چې وته او ډیر زیات فضول سټیر. اچھا دا ډیفرنٹ کنټریز کې دا بینچ لے دا بینچ والا امریکا نه دا 24 گھنٹے دا دو انڈے اور ٹکا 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 لائک واٹ از دس مین اس سے کیا ملتا ہے آپ کو میں ہے کیا ویسے سمجھ نہیں هغه اکثر ګورم نو ماشومان سره نو زه تم دا پسو دی واغستو 200 نو ما یا د 200 کې تا یو 100 باندې پودا ملا دا اوس پودا ما روړه کنه تا ما پر 300 روړه نو مطلب 100 دو 200 300 زیاد نه زیاد ستا اگر تو ګران نه غس 100 نه خو سٹارټ کیږي ستا پودا دا ټک ټک اس ز په دې منم په قدم دا بیسیکلی ما سونه د دې هیستوري کو د امریکا نه یو گیم واغه سٹارټ شوی او زموږ پاکستان کې ہوتا ست پته نیگیټیویټی زیات اچي او شی بوم تلاړ شي بیا هر سړی وی چیزوي ټرای کما دا بیسیکلی گیم دے دا بتا سو ہے انداز کے بڑے بڑے لڑکوں کے ہاتھ میں دیکھا میں نے اس پہ باقاعدہ چیلنجز لگا رہے ہیں لوگ ٹک ٹاک پہ آپ دیکھیں صرف اسی کے وہ چل رہے ہیں تو آپ دیکھیں اللہ کے لوگوں نے بین کر دی اور ہمارے ملک میں چل ملک کو باقی بھی میں نے اس کے بارے میں پڑھا کہ ہر طرف بین ہو چکے ہیں کیسے نقصان ہوا ہے ان لوگوں کو. تو مجھے والا ٹکا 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 لگ گیا دیا بیا خیر ابھی تو 14 اگست آنے والی ہے. اینڈ یو نو واٹ ریحان مجھے چکلا دا خبر ہے کو مکنا تھوڑا سا میں اردو میں بات کرتی ہوں شاید اسامہ کو سمجھ آ جائے یا باقی لوگوں کو سمجھ آ جائے. آپ جب کرونا کے دن تھے تو میں ہمیشہ یہ بات کرتی ہوں ماحول پہ اور موسم پہ بڑا اچھا اثر تھا جب ہم سارے اندر تھے جب ہم یہ کچرا نہیں ڈال رہے تھے. مطلب ٹھیک ہے ایک وبا تھا ایک ٹینشن تھی ایک اکانومی کے ایشوز بھی چل رہے تھے لوگ پریشان بھی تھے لیکن موسم بڑا اچھا تھا بہت اچھا تھا. رمضان بہت اچھا گزرا تھا روزے بہت اچھے تھے ٹھنڈا موسم نہ کوئی ٹریفک نہ کوئی پولوشن نہ کوئی کچرا نہ کوئی گند ہر بندہ اپنا گند اپنے گھر میں سمیٹتا اور وہیں ختم کرتا. لیکن باہر میں نے لوگوں کو یقین کرو جو چرند پرند انجوائے کرتے تھے. میں تو صبح نکلتی تھی لوگ کہتے تھے کہ بھائی کرونا ہے مت نکلا کرو. میں صبح نکلتی تھی میں رات کو بھی نکلتی تھی میں اس ٹائم ایفیٹ میں تھی تو ہمارے ساتھ ایک لان سامنے ایک گارڈن تھا میں اس میں جایا کرتی تھی. اینڈ یو نو واٹ پرندے اتنے خوش تھے سارے ڈاگس بیچارے سکون سے سوئے ہوتے تھے روڈوں پہ ریلیکس ماحول تھا سب کچھ سکون میں تھا. بٹ اب اگر یہ 14 اگست آئے گی یا عید کے موقع آئیں گے یا کوئی اس طرح خاص موقع آئے گا تو باجے تماشے پٹاخے ڈز سب سے بڑی چیز ٹریفک اور آپ یقین کرو یہ پرندے پھر آپ کو نظر ہی نہیں آتے. چھوٹے چھوٹے جو اسپیروز ہیں یہ گاڑیوں کو ہم مار دیتے ہیں مطلب چیل کوے ہم مارتے رہتے ہیں ہمیں پرواہ ہی نہیں کہ ہم کر کیا رہے ہیں اپنی نیچر کے ساتھ اپنی ماحول کے ہم کیا کر رہے ہیں. جانوروں کو ہم بیٹھنے نہیں دیتے. ان دنوں میں جانور ایسے خوش تھے اور میں بھی بڑی خوش تھی شکر ہے سارے خوش سکون کا احساس ہے. اب وہی جانور آپ کو 14 اگست کی رات کو نہیں نظر آئیں گے ڈر کے مارے کون آپ قدرت ڈھونڈتے کہیں سے پٹاخہ ڈز. یقین کر جس طرح ہمارے گھر میں لوگ متاثر ہوتے ہیں اسی طرح پرندے بھی متاثر ہوتے ہیں اسی طرح یہ جانور بھی پٹاخوں سے یہ باجوں سے تماشوں سے یہ جو ہم چیزیں کر رہے ہوتے ہیں اس سے بہت متاثر ہوتے ہیں بیچارے لیکن یہ ہم انڈرسٹینڈ نہیں کرتے. ابھی آئے گا نا پھر باجے شاجے بچیں گے 13 کی رات کو 12 بجے سے پہلے ٹریفک اور روڈ اور بند اور باجے پی لائک کیا کر رہے ہو یار وائس پولوشن پھیلا رہے ہو. بٹ نہیں کون سمجھائے انہیں. ریحان آپ جتنے لوگ بھی پھر رہے ہوتے ہیں روڈوں پہ پوری فیملیز پھر رہی ہوتی ہے بچوں سمیت لوگ پھر رہے ہوتے ہیں کر رہے ہوتے ہیں. میں تو اوائڈ ہی کرتا ہوں. ساری دنیا اسلام آباد آ جاتی ہے لوگ ایبٹ آباد سے آ رہے ہوتے ہیں ہر طرف سے آ رہے ہوتے ہیں. بس اویئرنیس کی اس چیز کی بھی ضرورت ہے ہماری سوسائٹی کو کہ ہم اسامہ آپ نکلتے ہو فیملی کو لے کے 13 اگست کی رات کو ایٹ لیسٹ جو بھی اوکیشنز ہوتے ہیں وہ ہم گھر گزارتے ہیں وہ ہم باہر نہیں لے کے نکلتے. نہ ایسا ماحول ہوتا ہے نہ ایسی انوائرمنٹ ہوتی ہے کہ اپنی فیملی کو باہر لے کر نکلیں. ہاں ویکینڈس پہ جاتے ہیں ویکینڈس پہ لے گئے
کہ ویسے ورکنگ ڈیز میں اگر ٹائم ملے تو لے جاتے ہیں، لیکن اس طرح کے اوکیشنز میں ہم نہیں جاتے کیونکہ ایک اسپیسیفک بریڈ آتی ہے جس میرے خیال سے ایک فیملی والا ماحول بھی آپ کو نہیں ملتا باہر کا. اس چیز کو ہم نے تھوڑا سا پھر انڈر کنسیڈریشن لینا ہوتا ہے کہ فیملی کی بھی ایک پرائیویسی ہوتی ہے، اس کو پروٹیکٹ کرنا ہوتا ہے. صحیح. اچھا اسامہ، آپ تو ماشاءاللہ کافی اسکول وغیرہ بھی دیکھ رہے ہیں، تو بچوں کی تربیت ہو گئی یا بچوں کا فیوچر ہو گیا، جی ساتھ میں بچوں کی چیزیں ہر مطلب کردار کا اوپر ان کو فیوچر کے حوالے سے اویئرنیس دینا، تو یہ تو آپ کو بڑے اچھے سے پتہ ہوگا بیکاز اپنی ٹیچرز کو بھی گائیڈ کرتے ہوں گے کہ بچوں کو آگے وہ گائیڈ کر سکے. سو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ مطلب آپ کے جو بچے ہیں، آپ کے جو ہمارے بچے، کیونکہ آپ کا تو ہوتا ہے ڈیلی بیسس پہ انٹریکشن ہوتا ہوگا، ان کے مائنڈ میں کیا چل رہا ہوتا ہے؟ لائک فرسٹریشن ہے، پریشانی ہے ان کے مائنڈ میں، خفگی ہے؟ ایک چیز تو میں نے بچوں میں دیکھی ہے کہ آج کل ہر بندہ یا ہر بچہ جو ہے وہ مینٹلی ڈسٹرب ہے. ایسا ہی ہے. سائیکلوجیکل اس کو آپ اس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہے ہوتے، لیکن اس کو کوئی نہ کوئی ڈس آرڈر ہوتا ہے. ایسا ہی ہے. ان اے سینس کہ گھر کا ماحول کیسا ہے، اس کے دوستوں کا ماحول کیسا ہے. اس وجہ سے ہر بچہ، میرے خیال سے 95 to 97% جو بچے ہیں وہ ڈپریشن کا شکار ہیں. اس چیز کو ہم ایز اے سوسائٹی ایکسیپٹ نہیں کرتے. تو میرے خیال سے بچوں کی نیچر کو سمجھنا، ان کو پرکھنا، ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے دوست بننا، ان کے دل کی بات نکالنا، ایز اے پیرنٹ، ایز اے ٹیچر، ایز اے انسٹیٹیوشن، یہ ہمارا فرض ہے کہ ہم نے اس بچے کو ارلی سٹیج کے اوپر وہ چیز گیٹ کر لینی ہے. ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک بچہ کام نہیں کر رہا، ایک بچہ جو ہے وہ ایفرٹ نہیں کر رہا، تو ہم اس کو اور پنچ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ڈانٹنا شروع کر دیتے ہیں، مارنا شروع کر دیتے ہیں ایز اے پیرنٹ. تو جس سے کیا ہوتا ہے، جو اس کی اپنی صلاحیتیں ہوتی ہیں وہ بھی دب جاتی ہیں. تو میرے خیال سے اگر آپ بچوں کو پیار سے، طریقے سے اور اچھی ایک لینگویج کے اندر اس کو سمجھائیں گے تو وہ سمجھے گا بھی، اور اس کے جو ایشوز ہیں وہ سامنے بھی آئیں گے. دوسری بڑی چیز کہ ہمارے جو انسٹیٹیوشنز ہیں، میں خود اگر چلا رہا ہوں، میں اس چیز کو ڈیفینڈ نہیں کروں گا، لیکن بزنس کے طور پر چلا رہے ہیں، بزنس کے طور پر چلا رہے ہیں، اور انویسٹر بندہ آ گیا ان سکولز کے اندر. جو ایجوکیشنسٹ ہے وہ اس فیلڈ کے اندر نہیں ہے، جس کی وجہ سے کیا ہو گیا ہے کہ بہت بڑے بڑے سکولز ہیں جن کی وجہ جو سو کالڈ آپ کہتے ہیں وہ تربیت دے رہے ہیں، وہ تربیت نہیں دے رہے، وہ ہنر دے رہے ہیں. میرے نزدیک ایک فلسفی ہے کہ ایجوکیشن، تعلیم اور ہنر میں فرق ہے. بیسیکلی ہنر سے آپ پیسے کما سکتے ہیں، آپ ارننگ کر سکتے ہیں، آپ اخلاقیات نہیں خرید سکتے، یا آپ میں اخلاقیات انڈلج نہیں ہو سکتی. تربیت از اے کمپلیٹلی ڈفرینٹ ایلیمنٹ. تربیت یہ ہے کہ میں اگر آپ کے سامنے بیٹھا ہوں تو میں آپ کو ایز این لیڈی کیسے رسپیکٹ دے رہا ہوں، یہ میری تربیت ہے. اس میں چاہے میری جو کوالیفیکیشن ہے وہ تیسری پاس ہی کیوں نہیں ہے. اس چیز کی اویئرنیس دینا بڑی ضروری ہے. ہوتا کیا ہے، آپ نے پی ایچ ڈی کر لی ہے، آپ نے ماسٹرز کر لیا، ایم فل کر لیا ہے. اسلام تو کہتا ہے تعلیم جھکنا سکھاتی ہے. تو کیسی تعلیم ہے کہ آپ کی جو کمر میں ہے وہ سریا آ رہا ہے. تو اس چیز کو چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم نے اپنے ایجوکیشن سسٹم کے اندر، میں کہتا ہوں، ریفارمز لانے کی ضرورت ہے کہ آپ تعلیم، ہنر سیکھیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہو، میں آپ کی بات سے ایگری کرتی ہوں. بٹ ایک چیز ہے، جس ادارے سے وہ سیکھ رہے وہ تو ان کو ایسا سے کمتری کا مریض بھی بنا رہا ہے. اب میں نے جو پرائیویٹ سکولز میں دیکھے ہیں، یلو ڈے، مینگو ڈے، فلاور ڈے، پنک ڈے، مطلب پیرنٹس اس میں ہی پھنسے رہتے ہیں کہ یار اب اس دن کے لیے بھی کپڑے خریدنے. دیکھیں ہر بندہ افورڈ نہیں کر سکتا وہ یہ ششکے اور یہ ڈرامے اور یہ مطلب یہ چیزیں، ہر بندہ ان چیزوں کو نہیں افورڈ کر سکتا. آج کل کے جو مہنگائی، بجلی کی بل دے دے، رینٹ دے دے لوگوں کی بڑی بات ہوتی ہے. اب پنک ڈے، فلانا ڈے، اب وہ بچے انہی چیزوں میں پھنسے ہوئے. امی وہ فلانے نے ایسے کپڑے پہنے ہوئے تھے، امی مجھے کپڑے خرید کے دیں گی. مطلب اب وہ اسکول سسٹم ہی نہیں رہا نا کہ یار اب کا پڑھائی کی ٹینشن ہے. میرا کل ہم ہوتے تھے کہ یار میرا ٹیسٹ ہے، میرا ٹیسٹ ہے، میرا ٹیسٹ، یہ ڈیز ویز کا ہمیں نہیں پتہ ہوتا تھا. ہم سکون سے جاتے تھے اپنی کلاسز، 8 پیریڈ ہم لے کے واپس آتے تھے. ٹیچر سے ڈر لگتا تھا کہ جی یہ اب بچے کہتے ہیں نہیں میں نے تو نا فلانی کمپٹیشن میں حصہ لینا ہے، میں نے تو ڈانس کمپٹیشن میں حصہ لینا، ماما مجھے کپڑے لے کے دے دیں گی، اور فلانی لڑکی نے سٹارز والا یہ پہنا ہوا تھا. لائک اب بچوں کے اندر ہم نے اتنی چیزیں ڈال دی ہیں کہ جن کے پاس اب نہیں ہوتے وہ بچپن سے حساب سے کمتری کے مریض بن جاتے ہیں. کمپٹیشن از اے گڈ تھنگ، لیکن اس کو ایسوسیٹ کرنا کسی اس چیز کے ساتھ کہ ہاں جی آپ نے ریسٹرکٹ کرنا ہے. مٹیریلسٹک اپروچ آپ نے نہیں ڈالی بچوں میں. آپ اس میں
पढ़ाई के लिहाज से कंपटीशन डाले तो वो तो मैं कहूँगी हाँ जी बिल्कुल यार, ठीक कह रहे हैं। मैं पढ़ाई इस चीज़ को उसको तो वो admire फर्स्ट आए, तुम क्यों नहीं, तुम भी मेहनत बिल्कुल करो। ठीक बात है। अब ये तो मैं नहीं कह सकती कि हाँ उसके पास ऐसा यूनिफॉर्म है, उसके शूज़ ऐसे हैं तो तुम इस तरह खरीदो, तो वो तो बच्चा मर रहा है ना। ऐसा नहीं, अब हर अच्छा category का आजकल बच्चा के बच्चे सेंसिटिव भी बहुत हैं, जी। वो कहते हैं हमारे अब्बू के पास इतने पैसे नहीं, और जब ये बच्चा कोई इस तरह बात करता है उसामा, उससे मैं मर जाती हूँ कि यार ये इतना फील कर गया है। अब एक वीडियो वो वायरल थी और मैं 2-3 दफ़ा अपने शो में डिस्कस की कि वो बच्चा कहता है वो बिल, इकरारुल हसन उससे पूछ रहे हैं, कहते हैं अब्बू ने बाइक बेचती है, उसकी आवाज़ में रोना है, वो रो रहा है बेचारा, ऐसा ही अब्बू ने बाइक बेचती है, वो इतना फील कर गया। तो मतलब आजकल के बच्चे वो वाले बच्चे नहीं कि खेलो नाचो कूदो सो जाओ, ये देखते हैं माँ बाप को, फील करते हैं। ऐसा ही ऐसा। आपके स्कूल में भी कुछ ऐसा है कि नहीं, मतलब मैं बच्चों इस चीज़ को प्रमोट नहीं करता। मैं कहता हूँ तमाम बच्चे का जितने डेज आप सारे सेलिब्रेट करते हैं नहीं, वहाँ पे? मैं अगर ऑनेस्टली बात करूँ वंस इन अ ईयर कर लें या क्वार्टरली बेसिस पे कर लें, लेकिन रेगुलर बेसिस पे मैं इस चीज़ को नहीं रखता। ये भी इसलिए रखते हैं कि थोड़ी सी बच्चों की फ़न एक्टिविटी हो, हाँ, activity। लेकिन उसमें रिस्ट्रिक्ट नहीं करते कि आपने ये लाना ही लाना है। एज अ बच्चा जो है अगर वो अफोर्ड कर सकता है, देखें हर बच्चा एक डिफरेंट बैकग्राउंड से आ रहा है। हाँ। कुछ बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं, कुछ बच्चे अफोर्ड नहीं कर नहीं कर सकते। सकते। एज़ पर द सुटेबिलिटी हम उनको ये चीज़ कहते हैं कि जैसे आपके लिए फिजिबल हो आप उस चीज़ को उस तरीके से इम्प्लीमेंट करें। बहुत अच्छी बात की है रिहान। टाइम शॉर्ट तक गोला सब मैसेज वर्कवना वाड़ी ग्रानो कतन को था 14 अगस्त से रिलेटेड या अगस्त में से रिलेटेड बिल्कुल परीशी तासो चिकम खबर हो कि अगर किम जो वड़क उनते खबर ऐड को एजुकेशन के मा डेर मतलब कार करे जमा डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस रमा खपल कायदे आज़म यूनिवर्सिटी ने वेले दे तासो माशाल्लाह कायद ये नहीं है कायदे आज़म यूनिवर्सिटी की दगा दे चागे के डिफरेंट खलक राजी डिफरेंट बैकग्राउंड राजी मिनी पाकिस्तान है। अब वहाँ पर जो है ना किसी को ये महसूस नहीं होता कि यार मैं डाउन टू मतलब मैं गरीब हूँ या मैं अमीर हूँ, जो भी है मिनिस्टर का बैठा है, गरीब का बैठा है, जिसका भी बैठा है वो एक जैसे होते हैं, सारे बैठ के खाना भी खाते हैं। अच्छा मैंने कुछ इंस्टीट्यूशन में मेरी जो मेंटल हेल्थ के हवाले से मेरे सेशन है तो मैंने अक्सर स्कूल्स में देखे हैं कि बीकन हाउस हो गया, ये हो गया। अभी भी मेरे बच्चे को अपने मेरा छोटा बेटा है हसनैन, उसको मैंने अपने घर के करीब मेरे दोस्त का स्कूल है रेस उसमें डाला है, तो मुझे सिस्टर ने कहा इसको बीकन हाउस में डालो, उसको एजुकेटर में डालो। मैंने कहा नहीं, मैंने कहा देखो मेरी जितनी अभी पसली है मैं उसके मुताबिक अपने आप को करूँगा। अगर मैंने बच्चे को एजुकेटर भेज दिया नो डाउट वहाँ अच्छी एजुकेशन है वो भी है, वो मैं घर में भी तरबियत दे सकता हूँ। ये नहीं है कि मैंने एजुकेटर मैंने उसको भेजा है तो वो बहुत अच्छी तालीम है। मैंने ऐसे लोग बहुत देखे हैं जो ख़राब हैं, मैंने ऐसे लोग भी देखे हैं जो आम स्कूल से पढ़े होते हैं और आजकल 19 ग्रेड में लगे हुए हैं। ऐसा ही है। इट डजेंट मैटर, मतलब आप तक होना चाहिए आप किस तरह बच्चों को तरबियत दे रहे हो। मेरा बेटा है मैं उसको अपनी तरबियत दे रहा हूँ तो स्कूल पे मैटर, हाँ ठीक है एजुकेशन पर जैसे आपने कहा ना, क्योंकि बाज़ बच्चे होते हैं जैसे भी मैं सब अफोर्ड नहीं कर सकता तो मैं क्या करूँगा, मेरा बच्चा तो वाकई में मुतासर होगा और हुआ भी है। अक्सर जो आपकी बातें हैं मैंने सुनी होता है, तो हमें नहीं चाहिए कि हम इन चीज़ों को फॉलो करें। और एजुकेशन में भी मैं ये मेरा मैसेज है, प्लीज़ जो ऑनर्स हैं उनको अगर आपके पास कोई ऐसा स्टूडेंट आता भी है उनको आप थोड़ा सा सपोर्ट करें ताकि वो बेचारा डीमोटिवेट ना हो, ताकि वो एहसास कम शिकार ना हो ना कि यार मेरे वाले साहब भी मतलब ये नहीं कर सकते। तो हमें और लास्ट में थैंक यू सो मच परीशी आपने इनवाइट किया। बस मैं आपके इस प्लेटफॉर्म से हम टीवी पश्तो की तरफ से मैं यही सबको मैसेज दूंगा, काइंडली एक पौधा अपने नाम का लें, हमारे नाम का नहीं ले सकते, अपने नाम पे और सिर्फ आपने लगाना ही नहीं है और हाँ, उसका ख्याल भी देखभाल भी करनी है, उसे पानी भी देना है, ये ना कि लगा दो और भूल जाओ अगला सूख सड़ के बेचारा मर जाए। हम परीशी लास्ट में टाइम बिल्कुल हम ये लास्ट में मैं आपको बताऊं, हम ये उस जगह पर लगा रहे हैं जहाँ पर लोग उसकी देखभाल करें। ये नहीं है कि आप साइड पे लगा दो और छोड़ दो। तो मैं ये सबको मैसेज यही दूंगा कि आपने पौधा उस जगह लगाना है जहाँ पर उसका आप ख्याल रख सकते। बिल्कुल सही बात की। थैंक यू सो मच रेहान, थैंक यू सो मच उसामा प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। गानों को तुमको बख्शा दे उड़े शान दमेवल दमीन वापस आ समझ तबल पल में सिर्फ और सिर्फ मुंसर से। जी
جی ګرانو کتونکو زه به تاسو ته په خیر پښتونخوا چې پریشه هر کلی وای امید لرم چې تاسو به ټول ټیک ټاک یو اول سیګمنټ هم تاسو خوښ شوی امید لرم چې اول سیګمنټ کې کم موجا سيزونه یا کم فیکٹرز یا کم خبرې وشوي او کم چې کم دي د وخت پاکستان حالات یا اورال پوره دنیا چې کم حالات دي نو هغې حساب سره چې کومې موږ خبرې وکړې نو امید لرم که لږ لږ هم تاسو په دې باندې عمل وکړو نو زندګي به ډېره اسانه سي او ایټلیسټ موږ به خپل کردار ادا کو اني هاو ګرانو کتونکو اوس دې وخت ما سره سټوډیو کې ما بله درله میلمنه موږ سره موجوده ده هغه هم چې کوم ده اوس موږ لږ د کلایمټ چینج حوالې سره خبرې وکړې بل ماشومانو حقوق حوالې سره مو خبرې وکړې ماشومانو سره موږ ایجوکیشن سیستم باندې لږ خبرې وکړې اوس پر راشم د ښځو حقوق حوالې سره چې آیا سپیسیفکلی صرف دا خو نه چې مطلب اسلام چې مور ته وایي چې کور چار دیوارۍ ده په دې باندې به ډیټیل ډسکشن کوم خو فلحال زه یم چې رایټ نو ما سره کوم میلمانه ده هغه تاسو سره لږ انټروډیوس کوو هغه سره لږ ګپ شپ ولګو بیکاز هغه سپیسیفکلی د ښځو حقوق حوالې سره هغو کردار څه ده هغه نور مخ ته سوسایټي کې کم کردار ادا کولی شي صرف دا چې کور کې څه کوي بهر سوسایټي کې مختلفو ادارو کې مختلف سسټمو کې نو ګرانو کتونکو رایټ نو راځئ هغو ته زه هرکلی وایم او لږ ګپ شپ ورسره ولګو ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره شمامه ارباب دی راځئ چې هغو ته ویلکم وایو السلام علیکم شمامه څنګه تاسو وعلیکم السلام بالکل ټیک تاسو څنګه یې زه بالکل ټیک ټاک یم شمامه ماشاءالله وایټ کلر تاسو باندې ډیر زیات سوټ کوي او ډیره ښه لګو تاسو اول مې درته نه ویله ما ویله چې شمامه لږ داسې دی که نه چې هغه پروډیوسر صاحب کله داسې کښېني او داسې کښېني هغې کې تاسو ما ځان ټیک کول چې څنګه ټیک دی اکچولی همدغې که نه کیمرې ته به هم ګورې ما ته به هم ګورې آډینس سره به هم انټراکشن ما سره به هم انټراکشن امپورټنٹ بله خبره ده چې زما کم سایډ زیات ښه دی او زما سایډ دا ښه دی دی ما ته داسې کښېنه خو بس دا کله کله دا مسلې سړی برداشت کوي مجبوري اني هاو شمامه فرسټ اف آل خو به زه دا تاسو نه پته کوه نه غواړم چې شمامه د خپلې حوالې سره ما ته وایي چې شمامه بیسیکلي لکم جنه ده شمامه د سپیسیفکلی د ښځو حقوق حوالې سره بیا ښځو کردار حوالې سره دوره کار لار کوي ډیفینیټلی شمامه به ډېر هرډلز کتلي ډېر پرابلمز به یې کتلي زه یم چې اول په شمامه باندې رڼا واچو بیا به د نور پرابلمز ته راشو ښه جي مهرباني نو شمامه چې کومه ده هغه پېښور سره یو ورکوټ شانتې کلی د بودی د هغې کلي ده اور خپل د مور پلار یوه لور وه نو سبلنګز یوه ومه او مای فادر هغه زما پلار ډېر خوشحال و چې هغې که یو ماشوم دی نو هغه جنۍ ده اور ټول عمر یې ډېر زیات خوشحال و چې لور مې ده اور کله هم ماته دا فیلینګ نه دی شوی چې زه هلک نه یم یا هغې ته دا فیلینګ نه دی چې هغې نارینه اولاد نشته نو دا خبره مې ځکه وکړه چې دا کانفیډنس هم ډېر ضروري دی چې تا ته پته وي چې ستا خپل ورث شته نو هغه یو دا خبره وه بله دا خبره وه چې هغې همیشه اوس پوهېږو چې انډایرکټلی ښه څیزونه انکلکیټ کول پرسنالټي کې چې دا خو ډېره زیاته ریسپانسبل ده حالانکه زه بالکل ریسپانسبل نه وم خو هغې ما ته دا خبره کوله چې my daughter is responsibility personified دا خو ریسپانسبل ده ای سره ضرور ریسپانسبل شومه به دروغ ویلی نشي ایله چل نه ورځي اوس چل خو به راته خو هغې زما ماینډ کې دا څیز واچو چې دا خو ویلی نشي دروغ رجسٹرڈ ایک یو شے چې دا خو داسې کولی نه سي یہ تو سرټیفائڈ ہے یہ تو کر ہی نہیں سکتی تو بات ہی ختم نو دیٹ واز ہز وے آف هغه هم د کلي کا سو خو هی واز ا سپیشل پرسن ډېر زبردست کس و سړی و نو هغې دا څیزونه ما کې انکلکیټ کړل او همدې کانفیډنس سره چې زه چا نه کم نه یم چا نه زیات هم نه یم خو چا نه کم هم نه یم نو بس خدای مخکې لاره اسانه کړې راله نو شمامه راله بیا د ښځو حقوق حوالې سره چې د ښځو پاره به زه اواز اوچتوم هغې ریزن خو به دا نه چې شمامه یوه ښځه ده نو شمامه به هرډلز کتلي شمامه به پرابلمز کتلي شمامه به د سوسایټي حالات کتلي چې یاره دلته ښځو سره کوم ځکه چې که دوی چې کوم دی اکلوتی اولاد ده نو ډیفنټ داسې خو به ډېر پیمپرډ یم چې یاره هر شی به الریډي ته ملاوي مور پلار څنګه مینه محبت کانفیډنس ورکړی سپورټ ورکړی نو شمامه ولې د سایډ په راله دې پسې بس ریزنز شمامه ګورې دا خدای طرف نه دي دا تاسو ته دا خبره مو کوم چې کانفیډنس لیول چې کوم و هغه زما ماسټرز پورې کافي بهر ورلډ لپاره ډیفیکلټ و ما کې کانفیډنس نو ودن د یونیورسټیز ډېره کانفیډنټ وم ودن د کالج
پروکٹر ما کلاس ریپ الیکشنز میں کو خو سٹیپنگ آؤٹ ما د پاره ډیره زیاته ګرانه و ځکه چې هغه ځای و چېرته ما ته ډېر زیات هغې زه پیمپر کړی وم پټه ساتلې وم ما بازار ته به زه یوازې نه شوم تللی او که چېرته یوازې پېښور کې دا ګوره بازار به و ده هلته به تلمه نو سترګو کې مې اوښکې به وې یېرېدمه خلکو نه دا زه ماسټرز خبره کوم نو بیا خلکو نور کتل راته نو بیا نوره جړا راتله نو بټ وت ټایم ما وکته چې لایف کې یو ځل چې ته واده شې بیا هغسې پیمپرینګ پاتې شي ډېر زیات ښه ما هسبنډ هم ډېر زیات ښه دی ما ان لاز هم ډېر زیات ښه خلک دي بټ پیمپرینګ هغسې نشي کېدی نو هغه ځکه چې ته بیبي خو نه یې که نه اینا پس هغه پیرنټس خو تا ایز ا بیبي ګوري ټول عمر خو چې ته بیا هغې کې لاړ شې نو سلولی اینډ ګریجولي او بیا هغې کې دا خبره وه چې یو خبره چې ډے ون نه انکلکیټډ وه چې نورو دپاره به څه کوې اټس ناٹ اباؤټ یو لایف چې ته د ورلډ ته راغلې نو ځان خالي لایف تېرولو نه یې راغلی څه به ډفرنس به جوړی به خپل ګیر چاپېر هغه څیز چې ماشوموالی نه ما کیو نو هغې په وجه چې ما خپل جاب اول وکړو واده نه پس ما ټیچینګ وکړو ما مارکیټینګ مینجمنټ پشاور یونیورسټي د ماشومانو ته بیا مې لا 3 ایئرز ټیچینګ وکړو خو بیا خپل بزنس چې کله مې شروع کړو نو هغه ټایم آی ریئلایز چې زه خو مینج کومه لګیا یم خو نورې ښځې هم دي ډېر زیات چې هغې ته اوس سپورټ پکار دی نو هغې زمانې کې نور هم چې 2-3 نورې ښځې وې بزنس کې یو ساجده بیبي وه ساجده ذوالفقار وه یو یاسمین افریدي بیبي وه نو دا کسانو ډېر لږ کسانو نو هغه ټایم آی ریئلایز چې بھئی اوس هینډ هولډینګ ضروري دی دا نورې ښځې چې کومې را روان د ینګر لاټ هغې دپاره اوس سپورټ پکار دی نو هلته نه بیا هغه ګیونګ بیک شروع شو چې اوکې ما زه خو رسېدم چېرته خو دا ګیونګ بیک ضروري دی ټرین کول ضروري دی هینډ هولډینګ ضروري دی مینټورینګ ضروري دی زموږ زمانې کې دا خبرې نه وې ان ایډیشن ټو دیٹ زموږ زمانه چې کله زه رالم اټ واز 97 98 ایکسپټنس بالکل نه ډېر زموږ نږدو کسان چې کم اوس په بزنس کې دي او مخکې رالل هغو کسانو به هغه او خپل انګیان دی خپل لوڼه مخکې کوي هغو ورځو کې هغې ډېر زیات اوپینین خراب و فار د ویمن هو سټیپډ آؤٹ مطلب زه خپل فیملی خبره کوم خپل ملګرو خبره کوم هغه ټایم لږ خلکو به دا سیز ایکسپټ کړی نه خو شکر الحمدلله اوس خلکو ایکسپټ هم کړه هر کور کې یو بزنس وومن ناسته ده 2-3 ناستې دي بالکل اسپیشلی موږ پښتنو کې بالکل حالانکه پښتنو کې د ښځې بهارو تک تعلیم پاره مثلا جاب پاره خلا خبره نه کوم اوس پورې موږ کولو چې ښځې بهر تعلیم پاره وتونه پاره هم سوچ نشي کولی خو الحمدلله with the passage of time خلکو سوچ بدلیږي خلک چې بل ته ګوي لکه اوس شمامه تاسو کوئ نو ډیفینیټلی اب وایي چې مالور د شمامه شانته جوړ شي نو بیا هغه چې یو رول ماډل مخې ته نو بیا خلک خپلې ماشومانې هم راباسي زه همیشه دا وایم چې کومه جنې له کوره بهر وځي هغې باندې ډېر ریسپانسبلټي تاسو دومره زبردسته ستا خبره کټ کومه زه همیشه وایم چې جرنی واز لایک مای جرنی واز لایک ټریډینګ آن ایگ شیلز ایگ شیلز باندې چې ته څنګه ګرځې که نه هغسې ګرځېدلو که لږ مې غلط سټیپ واغستو نو ما ته خود به نقصان رسی او که نه به رسی دا ټول چې شاته جنریشن را روان دی که نه ټولو ته به رسي ټولو ته به رسي هغې به وي چې نه وګوره مونږ خو وی چې ښځه چې بهر وځي نو دا ورانې کېږي نو ته به ایکسټرا به خیال ساتې او دا ټولو ته زه وایم خپل خویندو ته لوڼو ته چې دې وخت کې چونکې زموږ کلچر ریلیجن اسم نه وایي ریلیجن has always supported business women I mean women stepping out economic empowered زه همیشه وایم چې یار فرست لیډي چې کومه وه حضرت خدیجه رحمت الله علیه هغه بزنس وومن وه ټیک شو که نه چې نو هلته نه تاسو ته دا سټرنث میلاوېدی شي او ما سره دغه سټرنث دی چې بھائی خدای لاس کې هغه به یو هاوس وایف به فرست لیډي به جوړه کړې وه د اسلام خدای کولی شو خو هغې دا there's a message in it خو دا message is my strength and this message should be everybody's strength چې دا ریلیجن فلی الاو کوي خو خپل طریقې سره خپل کلچر نارمز هغې نه زیاته خپل فیملی نارم ستا پلار خفه نشي ستا په طور طریقې ستا رور خفه نشي ستا هسبنډ ته تکلیف ونه رسي ټیک شو نو دغسې اوسئ ځکه چې ستاسو مقصد چې کوم دی هغه اټس ا بگ مقصد که نه اټس ا بګر
thing دا نه دی چې زه څنګه تیاریږم زما تیاری کې د دې څه کار دی هغې سره کار هغې باندې ټایم مه ضایع کوئ تاسو چې کوم بګر مقصد دی تاسو څه اچیومنټ کول دی په هغې فوکس وکړئ بالکل صحیح خبره مه کړه چې زه همیشه دا خبره کوم چې لایک ما فیملی چې که زه خبر وکړم که نه شماما فرسټ ټایم یونیورسټۍ ته راوتلی وم I was like زه به قائد اعظم یونیورسټۍ کې زه به اپارې مارکیټ ته هم نه تلم اوس دغه راسره ده زه به دلته هم نه راتلم I was like چې ما تربور مې نه ګوري ما چېرته چاچا ماما مې نه ګوري چې سبا ما پلار ته تانه نسي جوړه چېرته تا لور خو فلانکي ځای کې ګرځېدله نو I was like چې ما پلار ما سپورټ کوي نو ډیفینیټلی ما به ذمہداري دا ده چې زه لږ طریقې سره ځان ساتم بالکل زه به له هاسټل نه راوتلم بیکاز ما ته پته و یار چې دا ما ته ما پلار ته یو واره ما چېرته په واتساپ باندې پکچر ولګوله او مای ګاډ هغه پکچر زما چا د ته د هلاوس زم چې څه ورته وایم ریسپیکټ کوم ډېر زیات هغه پکچر یې ما ورور ته بهر سایډ کړی چې خور خو د فوټوګان ولګول I was like یار ماشومه یونیورسټۍ کې سبق وایي کو ایجوکیشن چې دا نو د یو پکچر باندې څه پرابلم ده یار تو میری آئیډنټټي ہے کہ میرا نمبر ہے دا وخت من دوره ایشو کریټ شوه هغې نه پس ما ویله چې یاره زه به دا پکچر هم نه لګوم خو چې کله زه دلته اوس یو مقام باندې جوړه شوم نو اوس هغه چاچا ما ورېره ده بھائی او بالکل خو زما ورېره ده I was like هغه ټایم ته دا ورېره چېرته وه نو وہ هغه ریسپانسبلټي که دا جنۍ انډرسټانډ کړي نو بیا به د سختیانې هم ختمې شي بالکل بالکل دغسې خبره چې تاسو خاوند خبره وکړه چې بھئی هغه دومره ټرسټ سپورټ خپلې فیملی لپاره تاسو سره لګیایي چې یاره نہیں یہ کر سکتی ہے یہ کر سکتی ہے یہ کرے گی دور ایکسپیکټیشن دی نو تاسو ځان سره خیال ما په واتس اپ اوس هم زما تصویر نشته زه به تاسو ته په یوټیوب باندې به زما ما ګوګل کې نو یو ول فایند سو مینی پکچرز سو مینی ویډیوز خو زما ما هسبند نه خوښوي نو ما به هغې تصویر نه دی لګولی نو اټس اوکې ما لایف کې څه فرق خو راغنغی زه خو خپل کردار ادا کوم ښه جي زه به اوس شماما نه لګ راوځم شماما دې وخته سوسایټي کې خپل کردار څنګه ادا کوي نورو ښځو لپاره څه کوي لګیا ده آپ بتے پتہ کہ شماما ظاہر تو تاسو د ښځو حوالې سره چې کوم آپ نے کہا کہ لائک غټ چې کوم دی بورډ ډایرکټرز کینی نو ډیسیژن میکینګ کې هر څه هغې کې د ښځې وال کردار ډېر امپورټنټ ده ښځې ته حصه ورکول امپورټنټ ده لایک دا تاسو کله فیل کړه چې دا کېدل پکار دي نو بیا دې کې تاسو چې کوم ایفرټ سټارټ کړي ځم چې هغې باندې کله رحم واچو تاسو ګورې جی چې کله هم چا دپاره ډیسیژن کېږي نو د هغې ویو پوینټ پکې ډېر ضروري مین پالیسیز چې جوړېږي تاسو ته پته ده زموږ ښځې ډېر کم دي هر چېرته ډیسیژن میکینګ کېږي چې هایر هایرارکي ده هلته د هغې پریزنس ډېر کم دی بالکل نو حالانکه پاپولیشن یې پوره دی 50-50 دی خو څنګه چې موږ ګلاس سیلینګ دی یا بعض ډیسیژن میکینګ پوزیشنز دی هلته هغې نشته هغې وجه ایکسپوژر دی هغې وجه کلچر دی فیملی ریسپانسبلټیز دي واده شي بچي شي نو هغې لږ شاته پاتې شي ٹھیک شو جي نو خو هغې دپاره خبره کولو دپاره چې کله ډیسیژن میکینګ کېږي هغه ټایم کې د ښځو هلته کېناستل ډېر ضروري دی هغه چې کوم اینګل نه هغه چې کله ډیسیژن څه پالیسي جوړېږي هغه چې کوم اینګل یو ښځه هلته نه کتی شي هغه سړي که څومره هم وغواړي هغې نه شي کتی نو مونږ دا هغې سړي په دې بلیم کولی هم نه شو هغې ته ډو ښکاري نه هغې هغه ویژن نه دی چې کوم د ښځې دی هغې دپاره اوس خو یو خبره ده چې بھئی منیمم یو ښځه د به بورډ هر بورډ باندې ناست دی خو اټ شوډ ناٹ بی ما بیګا خپل زوی سره دا خبره کوو نو هغې ما ته وی چې ماما دا منیمم چې کوم د خلکو دا منیمم خبره ونیوله چې بس یوه دی مقصد دا دی چې منیمم د یو وي که لس دې پکې وي نو لس هم دي خو منیمم نو دیټس ا ویری امپورټنټ پوینټ نو هغې دا خبره همدغسې وساره چې هر بورډ جوړېږي یا څه ډیسیژن میکینګ کمیټي جوړېږي نو هغې کې هغه جنډر بیلنس دپاره یوه ښځه کېنئ اب تک سړي او یوه ښځه دس از ناٹ بیلنس ٹھیک شو خو خلکو هغه منیمم ورډ اوچت کړه چې منیمم د یو پکار دی نو هغې اینګلز بدل شي زه تاسو ته خالي د دې اګزامپل در کوم یو ځل زه سموده اول خیبر پښتونخوا اکنامک زون ډیولپمنټ اینډ مینجمنټ کمپني ده کې پی کې ډېر امپورټنټ رول دی ډېر ښه کارونه اف یو ډونټ مایند زه ورشم دما والا ما بیکاز دا خبره ما ته لګي چې ډېره انټرسټینګ هم ده لږ به اوږده زه چې دې کې لږ موږ وړکې شاید دما والو ګرانو کتونکو شماما خبره به مکملو خو فلحال وخت د وړې شان دمې ول دمې نه واپس چې بل پل ما صرف او صرف مونږ سره اوسئ
جی ګرانو کتونکو زه بیا تاسو ته زه خیر پښتونخوا چې هر کله ګرانو کتونکو رایټ نو ما سره شمامه ارباب موجود ده. ډېر زبردست ډسکشن روان و او ډېر زه سپیشلی د ښځو چې کوم کردار د سوسایټي چې بیا ډیسیژن میکینګ وغیره حوالې سره شمامه ډېر مزداره غوندې واقعه موږ سره ډسکس کوله خو بیا بریک ټایم شو نو داتس وای ما شمامه ته ریکویسټ کړه چې شمامه بریک نه بس په دا خبره کوو. جی شمامه تاسو کنټینیو کوه خبره. ها جی ما تاسو ته خبره کوله کې پی ایس میک څنګه چې هغه یو اداره ده او بزنس ریلیټډ ټول کارونه جی انډستریل ډیولپمنٹ دی نو الته انډستریل سټیټس جوړېدو خبره کېده چې بھئی اوس 12 نور انډستریل سټیټس به جوړېږي کې پی کې او دغه څه به کېږي او دا به یو سی پیک په تېرېږي ده. زه چیمبر پریزیډنټ پاتې شوی وم او چونکې کار مې هم دغه د بزنس نو زه دې نه خبر وم چې کومې ښځې کور کې خپل بزنسز رن کوي ای ته ګورنمنټ چې ریګولیټرز دي ای تنګوي چې تاسو کور کې به بزنس نشئ کولی او بهر وځئ مارکیټ ته هلته دکان والے اوس کور خاون مور رور اینه پرېږدي دکان ته اسم ای کمفرټیبل نه دي دکان ته تلو دپاره اور دې باندې پابندی ده چې مطلب آپ اپنے سیلون کا کام نہیں کر سکتے نہیں کر سکتے تخپل سلائی کڑائی سینٹر نه سے کولا کې نو به دکان مارکیټ ته به کمرشل ایریا کمرشل ایریا الاؤډ نه دی نو الته ما بیا دا یو خبره او هغې سجیسټ کړه چې بھئی تاسو انډسټریل سټیټ کې یو سپریټ انډسټریل پارک ښځو دپاره جوړ کړئ. دغې مطلب دا دی چې یو شلو کنالو یو ورکوټې ځای والی کنال پلاټو کې پکې ځکه چې ښځه عام ښځه پوره د ایکړو کې پلاټ نشي اخیستی چې څوک اخیستی شي هغې دیوالې پوره انډسټریل سټیټ از اوپن ټو دیم نو دا به ورکوټې به پلاټ سي نو هغې اونرشپ هم هغې خپل فیکټري جوړولی شي جامو ګارمنټس چې څه کار کوي نو هغه د دې خبرې مقصد دا دی چې ما خالي یو 7 کسان کنوینس کول هغې نه زیات مې ایفرټ نو هغې کې څلور آلریډي کنوینس ټو دوه سې خبره وکړه ای مې کنوینس کړ چې بس تاسو څه 20 کنال پلاټ د دومره ایکړېج کې دې سیډ اوکې نو هغه پالیس بیکاز ما ته پته ده چې ښځه څه نه تېرېږي هغې اډو مایند ته دا خبره تلې نه وه هغې روډز باره کې خبرې کولې انفراسټرکچر خبره کوله نو هغې سره اوس پوره پالیسي جوړه شوه اوس ټول ځای کې د ښځو حق دی چې هغې ته به پلاټس به میلاو شي. صحیح شو جی نو دا ټایپ چې کوم خبر دغسې بیا بل یو ځای کې زه هغې بورډ چیر یم هلته ماربل سټي جوړېده ای کې څه پلاټس پاتې وو کمرشل پلاټس پاتې دکانونه پاتې وو ما وایي دا دکان نه بلکې یو ټرایینګولر ځای پاتې وو هسې پارک غوندې وو ما هغې ته وایي چې دا دې نه لږ پلاټس جوړ کړې ما ته دا به د ښځو به شي دا به خالي ویمن اونډ بزنسز ته به دا دکانونه به میلاو شي بیکاز آی واز سټینګ دیر ما مایند لاړو هغې ځای ته هغې خبرې ته مایند لاړ نو ځکه زه وایم چې د ښځو کېناستل ډېر ضروري دی هغې به تاسو ته فایده او سړو ته به هم هغې ټول خوشحال شو په دې خبره ځکه چې اوس دې وخت کې خبره ګلوبلي کېږي ډایورسټي انکلوژن ایکوټي په دې خبره کېږي لګیا ده نو هر یو کس په دې ښه ښکاري هره کمپني په دې ښه ښکاري که هغې خپل هر څیز کې ډایورسټي اچوي. اچھا تاسو دا ډېره بهترین خبره وکړه لایک موږ اوس پاکستان چې ګورو که نه مهنګاي ده ټیک ته ده آیا موږ خپل کور کې څه لګیا ده یو کس کماو کوي ښځې به ناستې ټولې ښځې ناستې دي هایلی کوالیفایډ دي ناستې دي کور کې کار به نه کوي سړي به ناستې بهر یو کار کوي شاته پسې ټول خوري یار داسې خو حالات نه چینج شېږي که موږ بهر ملکونو ښځو ته وګورو نو سړي شانه به شانه کار کوي بالکل اسلام چې د دې ممانت نشته چې ته تجارت مه کوه ته کاروبار مه کوه ته مطلب خپل بزنس هېڅ هم مه کوه ته جاب هم مه کوه ټیچینګ خو ټول کوي جنې کولی شي لکه څنګه تاسو حضرت خطیجه خبره وکړه نو داسې خو موږ ته ممانت نشته نو بیا په دا سوسایټي موږ خو خپل ځان نه خپله بیا خپل دین کې هم چینجز راولو خپله کلچر کې موږ لګیا چې نه دا خو موږ سوسایټي کې دا خلک بدوي نو بیا به دا ښځې څه کوي زنګ به لگئی اتنا پڑھایا لکھایا یونیورسٹی بھیجا اب بٹھا دو گھر اچھا موسٹلی بتا خبر ہے کہ تم نے برتن ہی دھونے ہیں نا شادی کرنی ہے نا پھر کیا کرو گی بھائی یہ آپ اس کے مائنڈ میں ڈال ہی کیوں رہے ہو آخر سے دا خبر تک کیا بولے بیسٹ آپ نے پوائنٹ نکالا کہ جب خزے بکینی تو خزے بور سر خپل ورتوائی چارہ یہاں اس طرح کام ہو اور خزے واقعی ظاہر خبر دا خزہ بس ہو سکے لکه سوا خزہ غریب پورا کور پریک دی معشومان پریک دی مارکیٹ کی بکینی اگر خو ٹینشن کور کی تو سوچے گی کہ یار میرے دکان میں بیٹھی پیچھے پتہ نہیں ساس میری خفا ہو رہی ہوگی روٹائی به پخو ما ماشومان وسکي نو بیا هغه کیمرې لګولې او غریب ناستئ نو کار وسکي بیا نو دا تاسو ډېر زبردست پوینټس چې کوم دي هایلایټ کړل نو شمامه بیا هغه خبره ده کنه چې موږ سړی چې کوم دي سپیشلی موږ پښتنو چې
میل ډومیننٹ سوسایټي د خو څه کار نه کوي. زه هم لږ او خلکو ته هم څه داسې خاص میسج ورکړو چې یاره ښځه چې کوم سوچ او فکر لري که نه هغه تاسو نه لرو. او چې کومې ښځې پرابلمز دي لکه اوس یوه غریب به له کوره وځي سړک به کراس کوي روډ به کراس کوي 50 خلکو نظرونه به کراس کوي بیا به غریب هلته کینی کار نو ښه نه چې خپل کور کې خپل بزنس وکړي خپل آرام سره طریقې سره وکړي او کار خو دې وکړي. خو دا د ریګولیټرز کار دی که نه دا خو ریګولیټرز په کار دی چې ما خو هغه ورځو کې به هم وایي چې څه هالیډے ورکړي فار فیو ایئرز هالیډے ورکړي وچ مینز الاو دیم چې دے شوډ بی ایبل ټو ورک ایٹ دیئر اون هاؤسز. خو هغه اونه شو ځکه چې لاز دي ریګولیشنز دي هغه فالو کېدل دي خو بیا ایٹ د سیم ټایم د ښځو تاسو چې څنګه خبره وکړه ګوره میسج دا دی چې که ریلیجن تاسو ته encourage کوي تاسو encourage یې through religion نو بیا خو that's where your strength comes from نو هغه خو څه خبره نه ده. اوس یو غټه بوجه ده یو کس یوازې اوچته کړې ده نو که هغې نه لږ شانته سامان ورسره ښځه اوچتوي نو دې کې خو دواړو ته فایده ده. هغه هم اکنامک چې کوم دی پوره د کنټري اکانومي کې به هغه کنټریبیوټ کوي لکه د کور اکانومي کې هم کنټریبیوټ کوي او د کنټري اکانومي کې هم کنټریبیوټ کوي. او بوجه نه لږ سامان که دې ښځې اوچت کړو نو څه وشو هېڅ بده خبره نه ده. نو دې کې او تاسو ته یو بله خبره وکړم ډیپ انسایډ نن سبا زمانې کې هر یو سړی دا غواړي خو دا زمونږ ښځو لاس کې دي. زه تاسو ته وایم دا ښځې چې کومې میندې دي کومې چې خواښیانې دي کومې خویندې دي چې هغوی دې وخت کې د بله ښځه سپورټ کړي چې څوک دې وخت کې سپورټ کولی شي خپل هسبنډ خپل رور خپل پلار هغې دپاره لاره اسانه کړي او چې کوم په خپله روزي لګیا ده هغه هم زه وایم چې هیډ آن دې نه اخلي مطلب جنګ سره دې نه روزي طریقې سره هغې ته موږ وایو که نه چې وین وین که ستا خاوند وایي چې څادر نه بغیر به نه وځو نو بس خیر دی څادر واچوه ځکه چې ستا مقصد دې وخت کې بګر پرپز دی لایف کې که نه کنټریبیوټ کول دی خپل آیډنټیټي هم جوړېږي خالي دا نه دی چې ته کنټریبیوټ ته سبا ځان انټروډیوس کولی شي چې زه دا کار کوم. دس از د پرابلم دیٹ آی ایم سالوینګ فار د ورلډ. ما نه تپوسو کې ته څه کوې آی ول ټیل یو چې آی ایم میکینګ مور سپیس فار ویمن ان د سوسایټي زه دا کار کوم لګیا یم آی تھنک اټس ا بگ پرپز. نو دغسې آیډنټیټي به راشي نو هغې how you handle yourself is also very important. ښځو ته پکار دی په خپله زه هغې ښځې ته وایم چې کم په خپله وځي چې ډېر ښه طریقې سره وین وین طریقې سره دې وځي څه خبره به د هسبنډ او د پلار او د رور به مني څه به هغې د دې مني ود ټایم څنګه چې تاسو خبره وکړه چې شروع کې ستاسو تصویر باندې غوبل جوړېده اوس تاسو په ټي وي راغلی هېڅ خبره نه ده نو دا ټایم راځي او دا به راځي انشاءالله د دې لایف کې هم راځي. او که تاسو سره ټایم وي نو بله خبره ده چې بلې ښځې چې کوم ښځو دشمنان دي अब زه په دې خبرو کوم خو اصل چې موږ دوه سره خوش دا غریب هلک ډېر اګنور کړی ده د غریب چې کوم ریسیپي مکمله شوې ده اور دا وہ وہی یار آپ لوگ حقوق جو ہے نسواں کی تو بات کرتی ہیں لیکن مجھے آپ نے کب سے اگنور کیا ہے نگرانو کتن کو مجھے کم دا شیش جی کنا اگر دا سړو عزت هم کوي هغه مقام تم ظاهري خبره ده ګوري چې یاره خدای پاک چې یو درجه ورکړې ده نو موږ یې ورکو نو ور به سو زکي په مجبوري ده دته هم ورشو دی وخته زکي تاسو ریسیپي مکمله شوې ده ها بالکل پریشان مې عاشما پخله کې کم ما پخله تیار کړل تاسو مخه دیسی کیمه ولا پکوړې تاسو مخه ډیش آوټ کړی دي او ناصر بابا کې تاسو د گارنش هم همیشه پریشان خبر کوم کې اخله پخله سم خسته کنه ټیسې خي د گارنش د کنټرس خسته نه کنه پخله سم خوندور نه کوي وایي یو مثال دا کنه یو شی بستر خسته نه لګي او خوراک د خسته څنګه به خسته ده تاسو کوشش کوئ کم اخله پخله کوئ شمع کوکینګ اول کې کوئ شمع کوکل نه سب کوئی کولیسټرول نه پاک ول ماشاءالله موږ ډېر خسته یو درانه ملمم ناس هغه خامخا هغه کو ان شاء الله تاسو څه کوېسچن نه لرئ چې تاسو کوونه ونه غواړو شمع مانا بالکل با شمع ما کوشن کول غواړم شمع ما تاسو کم خپل کم فوډ حواله سره کم لایف کم یو تاسو د شه یو ډیش جوړ کړل تاسو خوښ شي خاون باندې بد لګیدلی تاسو کې یو ډیش تاسو سم مهنت سره جوړ کړی او په خاوند مو بد لګیدلی دا څه شوي دي ډېر ښه خبره ده بد لګي غلط جوړیږي هغه ډېر ښه وي چې ډېر مزیدار دی بیا روغ ونته هغې کس ته وایي لږ انډه جوړ کا نو بس بیا زه پوه شم تعریف وکړي راته ښه ډېر بیا روغ ونته اواز وکړي چې لږ یو انډه جوړ کا نشم خوړلی
हाँ अच्छा थैंक यू सो मच ज़की जहान من دور مزدار سے پیپارا ګرانو کتن کو ټایم اوس ختمېدو ول دا خو زبر شمامه ته خبره کوله غواړم شمامه تاسو کو نوټس کړي د سړي چې کوم خزو کارونه کوي ډېر زبردست نه کوي دو که پرس کپڑے پرس کی کنه بلیو می ډېر خیال ته لګي زه همیشه چې کوم د موږ کور چې غریبانه خزي استری کې هغه ماته خوند نه راکې چې کله دا ډراکلین چې سړو کړي کنه اوف دا چې کله خانه پکانه جوړې کنه ماته ډېر خیال لګي او ډېر ښه هغه سه ټیسټ ماته چرته نه ملاو کیږي بیا سړی چې کوم د خزو ول کار کوي ډېر پرفیکټ کار کوي او که خزه کوم سړو کار کوي عام پرفیکټ کوي بالکل آفس جاب دا که څه شم دا نو خزه اهم بهترین طریقې سره کولای شم دا ایکسپټنس پکار ده چې خزم کولای شي سړیم کولای شي یعنی هاو تھینک یو سو مچ ماما ټایم ختم شو یو جهان را تک پر ډېری خوږی خبرې او ډېری زم چې معلوماتي چې کوم د خبرې وکړي چې هغه ماته هم نالج کې اضافه وشو امید درم تاسو نالج کې اضافه شوی تھینک یو سو مچ ونس اگین شماما تھینک یو سو مچ زکی ګرانو کتن کو ټایم ختم شو ان شاء الله ک ژوند اجازت راکړه سبا پر حادثه نه وشو او که څه پرابلم نه وشو تاسو په خدمت کې به سبا بیا راځم سبا پر ما پورا ټیم ته راکو اجازت الله حافظ پاکستان زندہ باد